د افغانستان تاریخ د اگست په 15مه یو بل پانی تواوشت. دا دوه کلن مزل څه ډول و؟ دې دوه کلن مزل کې څه تر سره سوال؟ د دې دوه کلن مزل مهم مسائل څه و؟ تر اوسه پورې هم نړۍ په رسمیت نه یو پیژندلې. کورنی مسائل هغه څه دي چې نن هم ورسره لاسو ګریوان یو. د دې تر څنګ د نړۍ سره زموږ روابط، اقتصاد، داخلي او بهرني مسائل، دا ټول د نن شپې په ځانګړي بحث کې د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره څېړو. مولوي صاحب ستړي مسئ خیر اوسې؟ کوربد د تالار درنو میلمنو، تاسو هم ستړي مسئ، ښه راغلاست، کور مو آباد. مولوي صاحب، پیل د دې څخه کوو چې د اګست 15مه چې دا نن موږ تاسو دغه فصل او دا پاڼۍ دوه کلنۍ ته ورسوله، دا ورځ یو نوی څپرکی دی. ځینې یې د ازادۍ ورځ بوده، ځینې یې د جمهوري نظام د رانسکورېدو ورځ بوده، خو ځینې یې توره ورځ بوده او ځینې هم د بریا. تاسو ورته څه نوم ورکوئ؟ الحمدلله وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين، أو كما قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. منزل أسم دي أغس دا افغانستان په تاریخ کې، دا افغانستان د خپلواکۍ، دا افغانستان د ازادۍ، د اسلامي نظام د بشپړ حاکمیت ورځ ده. مونږ دغه ورځ ته د ازادۍ ورځ وایو، دا د خپلواکۍ ورځ بولو. په دغه ورځ باندې شل کله جهاد زمونږ چې د څه دپاره کړی و، هغه نتیجه مونږ ته په لاس باندې راغله. شل کلنه مبارزه د همدې دپاره وه چې اشغال خاتمه پیدا کړي او په ملک کې یو سوچه اسلامي نظام حاکم شي. لله الحمد چې په دې تاریخ باندې اشغال خاتمه پیدا کړه او د افغانستان د مسلمان متدین غیرتی ولس چې کومه قرباني ورکړې وه، د هغه وینو رنګ راوړل، یو اسلامي نظام په افغانستان باندې حاکم شو. دغه ورځ ته مونږ د ازادۍ او د خپلواکۍ ورځ وایو. بله مولوي صاحب، دغه دوه کلن مزل چې تاسو وکړي، دغه دوه کلن مزل چې کومه تګلاره تاسو غوره کړې وه، آیا فکر کوئ که کومه بله لاره مو انتخاب کړې وی تر دې به ښه وی؟ تاسو باید په دې خبره پوه اوسېږئ، د افغانستان اوسیدونکي اسلامي امارت او سیاسي دفتر په قطر کې زمونږ د مخالفینو سره خبرې شوې وي. مونږ غوښتل چې د خبرو د لار نه مونږ کابل ته ننوځو، خو تاسو د کابل د صحنې شاهد یاستئ چې په هغه وخت کې خلا راغلله. که چیرته اسلامي امارت دغه لاره نه وای اختیار کړې، په کابل کې به د دې نه زیاته ګډوډي رامنځته شوې وه. مونږ مجبور وو چې همدغه لاره اختیار کړو او دغه لاره د افغانستان د مسلمانانو دپاره د عزت، د امن او د خپلواکۍ د ساتنې ورځ وه. که چیرته اسلامي امارت دغه لاره نه وای غره کړې، د خلکو مال او د خلکو ناموس به د بې عزتۍ، د چور، د چپاول سره به مخ شوی وای. تر دغه نه ښه بله ورځ به چیرته وي چې د کابل د خریانو ژوند په امن کې شو، امیر المؤمنین سره عمومي عفه اعلان کړه او د عفو نه د افغانستان ټول مخکینی خل مستفید شول او یو خپلواک اسلامي نظام راغی. تر دې نه به بله کومه خالار وه زموږ دپاره. صحیح مولوي صاحب، بل اړخ د یو حکومت تو یو نظام لپاره تر ټولو مهم اصل د خلکو رضایت دی. دغه رضایت څنګه بولئ؟ تاسو په دې پوهیږئ چې شل کلنه مبارزه اسلامي امارت د څلوېښتو ملکونو د قواو په مقابل کې، یعنی د ناټو، د امریکا د حساب په مقابل کې، اسلامي امارت خپله مقابله، خپل جهاد شروع کړی و. نو تاسو ته پته شته ده چې د افغانستان د مسلمان متدین غیرتي ولس رضایت، ملاتړ د مونږ سره نه وای، مونږ په ظاهري اسبابو کې په دې شل کلنه مبارزه کې کامیابۍ ته نه شو رسېدلی. په حقیقت کې د الله رب العزت نصرت و
چې شل کلنه مبارزه کامیابۍ ته ورسېدله. په ظاهري اسبابو کې د افغانستان د غیرتي مسلمان متدین ولس زمونږ څخه رضایت او زمونږ څخه ملاتړ و چې موږ دغه حد ته ورسېدلو. چې کله مسلمانان د افغانستان په شل کلنه مبارزه کې زمونږ څخه راضي و، د شل کلنه مبارزې په نتیجه کې اسلامي نظام راغلی، موږ په دې مطمئن یو چې افغانان اوس په دغه حکومت کې هم زمونږ څخه راضي دي. افغانان دغه حکومت خپل حکومت بولي. اسلامي امارت ته مجاهدین، علما کرام، طالبان، د پوهنتون استادان، محصلین دا د کاڼې نه راپیدا شوي نه دي. دا د افغان مومن ملت بچیان دي، د دوی ورونه دي. نو چې د چا زوی، ورور، خوریې او ماما په یو نظام کې موجود وي، د هغه په قربانۍ باندې یو اسلامي نظام راغلی وي، دی ملاتړ کړی وي، نو که د قربانۍ په وخت کې د افغانستان غیرتي ولس زمونږ څخه راضي و، موږ په دې مطمئن یو چې په دغه دوه کلنه دوره کې هم زمونږ غیرتي مسلمان ولس زمونږ څخه راضي دی. صحیح. بل اړخ مشروعیت دی. مشروعیت هغه مسله ده چې بار بار نړیوال وایي چې اسلامي امارت د په کور دننه مشروعیت ترلاسه کړي. ولې مو دا مشروعیت تر سوال لاندې راځي؟ تاسو په دې خبره پوه شئ که د مشروعیت معنی دا وي چې ملت زموږ څخه ملاتړ وښیي او ملت زموږ څخه راضي وي، د ملت همکاري زموږ سره وي. په مخکنیو خبرو کې ما درته وضاحت وکول، په دې معنی موږ مشروعیت لرو داخلي. که موږ د داخلي مشروعیت نه برخورداره نه وای، موږ نه دا په ظاهري اسبابو کې دا انقلاب د کامیابۍ پړاو ته رسولی شو او نم دا دوه کلن حکومت کولی شو. له دې نه چې موږ شل کلنه مبارزه که په کامیابۍ سرته ورسوله او اوس دوه کلن حکومت هم الحمدلله په کامیابۍ باندې روان دی. په ټول ملک اسلامي نظام حاکم دی، امن موجود دی. تاسو د عاشورا د ورځو نږدې شهیدان یې، د اختر د ورځو نږدې شهیدان یې. په ټول افغانستان کې په لوی اختر کې یوه پیښه ونه شوله، جنایي پیښه، یو نور مشکلات پیدا نه شول. نو دغه ولس که د موږ نه راضي نه وي، موږ څنګه په دې ملک کې امن راوستی شو؟ څلوېښت ملکونه دلته راغلل، دوی امن رانه وستلی شو. څلوېښت ملکونو شل کاله دلته تېر کړل، په افغانستان کې نه د قاچاق مخه ونیولی شوه، د مخدره موادو د قاچاق نه یې امنیت راوستلی شو. ظلم، ستم، بربریت، قوم پرستی، سم پرستی موجوده وه. نو اوس چې موږ په دوه کاله کې اسلامي نظام حاکم کړی، امن راغلی دی، نو د دې نه معلومیږي چې موږ د داخلي مشروعیت نه برخورداره یو. ملت د موږ نه راضي دی، د موږ ملاتړ کوي. او په کابل کې د تیر کال د غونډې تاسو شاهدان یاستئ چې د 4500 څو نوي کسان چې په هغې کې علما کرام د افغانستان او د افغانستان قومي مشران متنفذین شامل وو، په یو اواز باندې هغوی د اسلامي امارت نه خپل ملاتړ څرګند کړی دی. نو داخلي مشروعیت څه معنی ورکوي؟ موږ د داخلي مشروعیت نه برخورداره یو. بس واټن بله کلمه ده چې تل د خلکو پر ژبو باندې وي. خلک وایي چې د حکومت او د رعایت ترمنځ واټن دی. دا واټن منئ؟ هیڅکله موږ دا نه وایو چې د اسلامي امارت او د افغانستان د ملت ترمنځ واټن شته دی. په مخکنیو خبرو کې دغه سوال ته زما جواب ډیر واضح دی، ځکه موږ د دې ملت بچیان یو، موږ د دې ملت ورونه یو، موږ د دې ملت خلک یو. موږ د بهر نه په دې ملت باندې تپل شوي خلک نه یو. موږ نه د ناټو غلامان یو چې دلته راغلي یو، نه د امریکا غلامان یو چې دلته راغلي یو، نه د سابق اتحاد جماهیر شوروي د ځنه غلامانو په شان باندې غلامان یو چې دلته راغلي یو. دلته واټن نشته دی، بلکې ملت د حکومت سره یو ځای ولاړ دی. په شل کلنه مبارزه کې هم زموږ سره ولاړ و، په اوسني حکومت کې هم زموږ سره ولاړ دی. خدا ناخواسته که واټن موجود وای، بیا به موږ قرباني څنګه ګټله، نظام به څنګه چلول؟ زموږ د عملي ترتیب چې کوم روان دی، چې یو خواته څلوېښتو ملکونو ته شکست ورکوو، بل خواته یو سوچه اسلامي نظام راولو، بل خواته په ټول افغانستان کې مضبوط امن قائم دی، دا ټول د دې معنی ورکوي چې د ملت د حکومت ترمنځ واټن نشته. همغږي ده، وروري پیزا موجوده ده، د مهربانۍ د شفقت پیزا موجوده ده. بله، راوسو میکانیزم ته. کوم میکانیزم تاسو په لاره اچولی دی چې دا در معلوموي چې خلک در ناراضي دي، واټن نشته؟ د کوم میکانیزم پر اساس باندې تاسو ګوره په دې پوهیږئ چې د افغانستان اسلامي امارت د امیرالمؤمنین صاحب لخوا نه یو خو دا فرمان دی چې خپلې دروازې د خلکو په وړاندې باندې خلاصې پرېږدئ، بل دا دی چې تاسو د خبرنگارانو په صفت باندې ضرور زمونږ ملي تلویزیون نورو هغه شبکې تاسو به تعقیبوئ،
مختلف علماء کرام د افغانستان د مختلف خلکو نه قومونه مشران راځي، علما راځي، ځوانان راځي، د موږ سره د سپهدار په ماڼۍ کې ملاقاتونه کوي، امیر المؤمنین صاحب ته تاجران ورځي، ملاقاتونه ورسره کوي، علما کرام ورځي، قومي مشران خلک به ضرور ورغلي. په قندهار کې غټه غونډه شوې وه. نو تاسو په دې پوه شئ چې 4000 او 200 نفر علما کرام چې دا راځي د موږ نه ملاتړ ښکاره کوي. نو خو معلومیږي چې موږ داسې عمل کړ د ځان دپاره اختیار کړی دی چې موږ خپل ملت د ځان نه راضي وساتو، هغه د موږ څخه خوشحاله وي. امیر المؤمنین صاحب عمومي هدایت دی چې تاسو د ولسو د ملت په وړاندې خپل د دروازې خلاصې پرېږدئ. زموږ مسؤلین د خلکو شکایتونه اوري، که په چا باندې یو ظلم تیری وشي د هغې پوښتنه کیدلی شي. د بهر نه چې څومره کسان راغلي دي تاسو ته پته شته، د ارتباط یا د تماس د کمیسیون په توسط تقریبا 600 شاوخوا کسان راغلي. د هغوی سره داسې وضعیت شوی دی، د فریاب د محلي پولیسو سابقه قومندانو ما ته په قصر سپهدار کې ویل، ویل مولوي صاحب اګهیي رویه یې شما باشه، هیڅ کس هم بیرون نه میمنه، همګې میایه. موږ د خپلو هغه خلکو ته چې عفه شوي ده داسې وضعیت ورسره کوو چې هغه هوایي میدان ته راشي، مشران خلک وي، د موږ د تشریفاتو لخوا نه د هغوی استقبال کیدلی شي. که کابل کې خپل کور و، په عزت به درناوي سره خپل کور ته بول کیدلی شي، او که دلته یې کور نه و، کنتینرتل هوټل ته اکثر بول کیږي، هلته میلمه وي، مصارف یې زموږ د تماس د کمیسیون په غاړه باندې وي. موږ داسې لاره اختیار کړې ده چې انشاءالله ولس به زموږ څخه راضي وي، خفګان به انشاءالله نه راځي. بله معاون صاحب، یک مسئله را که شما هم اشاره کردین بخش امیرالمؤمنین است. تمام مردم امید داره که یک روز امیرالمؤمنین ببینه. چه زمان امیرالمؤمنین با مردم خود خواهد دید؟ یکی از انتقادها هم است در هر وزارت زمانی که شما میرین دان دروازه برتان گفته میشه شما ارتباط بگیرین تا رابطه اوکی. چه زمان میتونیم که این مشکل حل کنیم؟ امیرالمؤمنین صاحب خود تاسو ته معلومه ده چې د کابل په غونډه کې شرکت وکول، او هغه غونډه مستقیم نه شرکېدله. 4500 کسانو سره مخامخ امیرالمؤمنین صاحب ملاقات او خطاب ورته وکول. دا د امیرالمؤمنین صاحب یو عام محضر تراتګ وو. او په قندهار کې تاسو ته معلومات شته چې اوس په لوی اختر کې د امیرالمؤمنین صاحب هلته بیان وشو، او امیرالمؤمنین صاحب امامت وکول په خپله. د دین عام محضر ته د راتګ څه معنی ورکولی شي؟ نور عام خلک چې ملاقاتونه وغوړي کار یې امیرالمؤمنین صاحب پورې ضرور وي. امیرالمؤمنین صاحب دلته نمایندګان لري، رئیس الوزرا شته، د هغې مرستیالان دي، وزارتونه دي، د خلکو آوازونه په ولایتو کې اوریدلی کیږي، ولسوالۍ دي. ټول کارونه خو به هم داسې نه وي چې خامخا به امیرالمؤمنین صاحب پرې تړلي وي. خو امیرالمؤمنین صاحب نمایندګان ټاکلي، احیانا که د یو چا مشکل په امیرالمؤمنین صاحب پرې مربوط و، ضرور به یې هغه آواز اوري. زما یادیږي د تیر عمارت په دور کې چې په جلال آباد کې زما مسؤلیت و، یو کس زموږ سره په جلال آباد کې د 300,000 ډالرو په معامله کې راسره بندي و. ملا صاحب محمد عمر مجاهد سابق امیرالمؤمنین صاحب د قندهار نه زموږ نه پوښتنه وکوله، یعنی شکایت تر ده پورې رسېدلی و. ده زموږ نه پوښتنه وکوله چې دا کس تاسو سره په څه شي کې بندي دی. موږ هغه معاملې وضاحت ورته وکول. نو امیرالمؤمنین صاحب خو زموږ شیخ الحدیث دی، عالم دی، دا خو دې مسایلو ته ډېر زیات متوجه دی. وخت په وخت باندې خلک ګوري، ملاقاتونه ورسره کوي، موږ خپل ځان ته ګوري، خلکو ته توصیه کوي. نو زما نظر دا ده چې امیرالمؤمنین صاحب عمومي محضر کې بیانونه کړي دي، او که ضرورت ولیدلی شي نور به هم دا بیانونه کوي. او دا چې په افغانستان کې دا خبره کیږي چې تاسو د ارتباط ونیسئ، موږ خپل دفتر چې لرو نور به په دې باندې قیاس کړو. د موږ مدیر د عرایضو چې دی هغې ته موږ دومره اختیار ورکړی چې زما د دستخط نه بغیر هغې ته موږ مالي امکانات د وخت په وخت په لاس کې ورکوو چې بیرون هر څوک تا مستحق ولیدل، که یوه عاجزه زنانه راځي او که مردانه، چې هر څوک تا ورته څومره شی لازم ول ورکولی شي داسې به نه ځي. عرایض د هغې نه راخیستل کیږي، زموږ دفتر ته راوړی کیږي. زمونږ اداري نظام الحمدلله فعال دی. په یور واس کې حتی موږ د خلکو نه عرایض اخلو، خلک کار دروازه کوي، موږ خلکو ته وایي شپکه تا سو عرایض موږ خلاصوو، سبا به خپل عرایض درته سپارل کیږي. نو د خلکو مشکلات اوریدل شوي دي، اوریدل کیږي، او نور به هم انشاءالله دې ته توجه کیدلی شي. بله، د اسلامي امارت سیاست، پریکړې او قومنده څوک څنګه او له کوم ځای کوي؟ تاسو په دې پوهیږئ چې الحمدلله اسلامي امارت راغلی. اسلامي امارت یو شرعي نظام پیدا کړی. په شرعي نظام کې د هر چا دپاره خپل خطوط او خپل صلاحیتونه معلوم وي. زموږ د نظام په راس کې امیرالمؤمنین صاحب قرار لري،
خو امیر المؤمنین سب داس نه د چټول صلاحیتونه په ځان پورې بند کړی دي. در هغه نه رلاندې رئیس الوزرا خپل صلاحیتونه لري، د یو اجرایوي ارګان په صفت باندې د کابینې د غونډې مشري کوي، وزارتونه دي دلته وزارتونه خپل صلاحیتونه لري، ولی صاحبان خپل صلاحیتونه لري، هر څوک خپل کار کوي، ولی نهایي قمانده اخیری فیصله زمونږ د امیر المؤمنین صاحب اختیار کې ده. امیر المؤمنین صاحب دومنګه با صلاحیت امیر دی، موږ په امارت باندې خوشاله یو او په امارت فخر کوو. او امیر المؤمنین صاحب داس یو مشفق امیر دی چې ما اوریدلی دی چې په قندهار کې زیری موټر وي هغه دی په قندهار کې نه تقسیموي، وایي دلته امن دی، دا تاسو د افغانستان نورو ولایتو ته ولیږئ چې هلته مسؤولین ورنه استفاده وکوي. نو امیر المؤمنین صاحب د دې په څنګ کې چې یو باصلاحیت امیر دی، مشفق امیر هم دی. بله، د اسلامي امارات وزیر صاحبان چې دلته ناست دي، والی صاحبان هم چې دلته شته دي، ګڼ نور چارواکي چاته ځواب ورکوي، چاته خپل کاري راپور وړاندې کوي؟ هر څوک دلته خو زمونږ مختلف مراجع موجود دي، والی صاحبان چې دي د هغې نه لاندې ولسوالان دي. ښکاره خبره ده چې ولسوالان ولی ته جوابدېه دي، والی صاحبان وزارت داخلې ته جوابدېه دي، وزیر صاحب داخله هغه موضوعات چې په رئیس الوزرا پورې اړه لري هغې ته جوابدېه دی، که د هغې نه پورته و امیر المؤمنین صاحب ته جوابدېه دی. دا قسم هر وزارت په دغه ترتیب د وزارت داخلې چې ما درته راواخیستل، که په ولایتو کې ریاستونه دي، مثلا د امر بالمعروف ریاستونه دي، مدیریتونه د ولسوالۍ ریاست ته جوابدېه دي، ریاست بیا وزارت ته جوابدېه دی، وزارت رئیس الوزرا او امیر المؤمنین صاحب جوابدېه دی. بله، دا تفکیک به څوک کوي چې کوم موضوع باید رئیس ابوالوزرا ته باید ځواب ورکړل سي یا راپور ورکړل سي، او کومه موضوع باید امیر المؤمنین صاحب ته راپور ورکړل سي؟ دا خو الحمدلله مونږ د اسلامي امارات د امیر المؤمنین صاحب نه واخله تر وزیرانو پورې داسې کمزوري خلپو کارو کې نه دي راغلي چې هغه د خپل کار په صلاحیت یا په خپل دقت سیر باندې نه پوهېږي. زه په دې باندې پوهېږم چې زما کار څه دی، زه جواب چاته ورکم، او کوم زما خط سیر دی، او تر څومره پر صلاحیت لرم. وزیر په دې باندې پوهېږي چې زما کار څه دی، زه جواب چاته ورکم. ولی صاحب په دې پوهېږي چې زما کار څه دی او چاته ورکم. خلق د صلاحیتو ولدي، استعدادونه لري، او بل دا دی چې په قانوني اساسي او په فرعي قوانینو باندې هم کار روان دی. د وخت په تېرېدو سره به انشاء الله د نورو خلکو په وظایفو کې، د اسلامي امارت په وظایفو کې، د مرګلو په وظایفو کې به نور وضاحتونه هم رامنځته شي. بله، اساسي قانون ته تاسو هم جناب معاون صاحب اشاره وکړله. د اساسي قانون نشتون یو هغه مسله ده چې بار بار یادېږي، یا کار پرې روان دی یا نه دی پرې روان. د اساسي قانون په برخه کې کومې خواته روان یو؟ بله، د اساسي قانون پر رابطه مونږ د امیر المؤمنین صاحب سره خبره کړې ده. چې هلته د اسلامي امارت ډېر مشران موجود وو، امیر المؤمنین صاحب دغه موضوع د سترې محکمې د رئیس په مشرۍ کې یو هیئت ته حواله کړې ده. کار پر روان دی، هم په قانون اساسي باندې کار روان دی، هم په فرعي قوانینو باندې. انشاءالله په کم وخت کې، په نږدې وختو کې به دا مشکل حل کېدلی شي. افغانستان به د یو اساسي قانون خاوند وي، او وزارتونه به د فرعي قوانینو خاوندان وګرځېږي. بله، د اسلامي امارات د امیر المؤمنین دعف عمومي فرمان هغه بله مسله ده چې دغه فرمان ځینې په ډیرو درنو کاڼو تلی، خو ځینې بیا وایي چې د دې څخه سرغړونه سوې ده، او تر اوسه پورې هم دا سرغړونې روانې دي. ملت ته مو ځواب څه دی په دې برخه کې؟ مونږ په دې مطمئن یو چې د امیر المؤمنین صاحب د عفو د فرمان نه زمونږ هغه کسان چې په پخوانۍ اداره کې کار کړی و هغوی ګټه اخیستلې ده، د دغه عفو نه دوی ګټه پورته کړې ده. د مخکنۍ ادارې ډېر خلک وکیلان، شاید وزیرانو په سطحه باندې په دغه کابل کې یا په ولایتو کې اوسېږي، خو چا تکلیف نه ده ورته ورکړی. او هغه کسان چې د بیرون نه راځي د عفو نه په استفادې سره، د هغه خلکو مخکې ما وضاحت درته وکول، نه یوازې دا چې دوی ته د افغانستان ته د راتګ اجازه ورکول کېږي، بلکې که مشران خلګي مونږه د هغوی قدر او احترام ساتو، تشریفات ورزی په هوای میدان کې استقبال کوي، خپل کورو ته رسول کېدلی شي، یا په هوټل کې مونږه میلمه کوو، بیا همداسې بې سرنوشته نه پرېږدو، هغوی ته مونږه د مسؤلیت کارت ورکوو. هغه کارت چې د ده سره موجود وي، په هغې کارت کې صراحت دی چې د مخکني حکومت د دندې په وجه باندې به ده ته تکلیف څوک نه ورکوي. او دوه نمبرې د مونږ د ارتباط کمیسون په هغې کې لیکل شوی وي، که دغه کس ته څه مشکل پیدا کېږي، دغه نمبر سره دی راستي رابطه کولی شي، د ده عاجله پوښتنه کېدلی شي. تقریبا شپږ سوه کم زیات کسان چې راغلي،
دوا پیخې داسې شوې دي چې دوا کسان نیول شوې ډېله عاجله پښتنه شوې بیرته خلاص شوې دي یعنی په دافې فروان باندې عمل کېدلی شي بله یوه نیوکه ستاسو منتقدین کوي هغه وایي چې نه د نړیوالو منی او نه هم په کور دننه د خلکو منی په دواړو برخو کې ان د قانون په برخه کې ان د عفې په موضوع کې ان په ګڼو نورو مسایلو کې ستاسو سوال دوه جوابونه لري یو زمونږ د ملت په رابطه دی هغه خو باید مونږ داسې واضح کړو چې مونږ د دغه ملت خلک یو نو د ملت به څنګه نه منو د ملت ټولې مشروع غوښتنې مونږ منو هغې ته لبیک وایو دا ملت په مونږ باندې حق لري شل کاله یې مونږ دغه خلکو د مونږ میلمه پالنه کړې ده زمونږ مجاهدین یې اکرام یې د هغوی کړی د هغوی میلمه پالنه یې کړې ده مجاهدینو ته یې لاره ورښودلې ده دغه د افغانستان ملت په دغه استقلال کې چې مونږ ګټلی دی دا مونږ یوازې علماو طالبان ته نه منسوبو د افغانستان هر غیرتي مسلمان ولس په دغه ازادۍ کې مونږ د ځان سره شریک بولو د مونږ ملت ته مونږ غوږ نیولی د ملت هر مشروع غوښتنې ته مونږ مثبت جواب وایو لبیک ورته وایو کوشش به کوو چې انشاءالله د ملت مشکلات د وخت په تېرېدو سره په تدریج سره حل شي او یو دنیا د تاسو ته معلومات شته دی چې د اسلامي امارت سالمه پالیسی دا ده چې مونږ د دنیا سره حسنه روابط غواړو حسن تعامل ورسره غواړو د دنیا مثبتې مشروع غوښتنې مونږ منو یو دا چې دنیا د مونږ نه داسې غوښتنه وکوي چې هغه د مونږ اسلامي ارزښتونو د ملي ارزښتونو سره په ټکر کې وي کره خبره ده چې دې ته مونږ نه حکومت په سطحه مونږ تیار یو نه زمونږ ملت دې ته تیار دی ځکه مونږ قرباني ورکړې دي د لپاره چې مونږ خپل اسلامي ارزښتونه په افغانستان کې عملي کړو او په پښې ودرو ملت تر وړه دنیا تر وړاندې شي افغانستان اسلامي امارت د رسمیت پیژندل د پر ټول شرایط لري هیڅ عذر دنیا نه لري پرته لدینا چې د دې ځای نه ذلیله وتلي دي خپل ملت ته خپل قوم ته قناعت نشي ورکولی چې مونږ رسمیت ته څنګه راوړاندې شي زمونږ د رسمیت پیژندل لپاره د دنیا سره هیڅ دلیل نشته دنیا هره معقوله خبره مونږ منو هره مشروع خبره یې مونږ منو کومه خبره چې د شریعت سره په ټکر کې نه وي هغه مونږ منلې هم ده منو یې هم مولوي صاحب په همدې ځای کې یو سوال پیدا کېږي تاسو د نړۍ مشروع غوښتنې منئ دا هم بار بار ویلي دي نړۍ کومې نامشروع غوښتنې درنه کوي یا څه ډول غوښتنې درنه کوي چې ستاسو په رنګ باندې هغه افغان ملت افغان ولس اسلامي امارت یې نه مني اوس ګوره تاسو ته پته شته چې شل کاله دلته اشغالګرو چې کوم کارونه کړي دي هغه یوازې داسې نه ده چې دوی نظامي یرغل کړی وو هغوی که یو خواته نظامي یرغل کړی وو د مونږ افغانان شهیدانول په کورو بمباري کوله په ودونو بمباري کوله په جنازو بمباري کوله بل خواته غوی فکری ارغل هم کړه او زمنګ ځوانان بل خواته منحرف کړو مونږه دا وایو چې په ملک د سوچا اسلامي نظام په دې کې د دنیا د مونږ سره مشکل نه جوړوي دنیا د مونږ نه دا غوښتنه نه کوي چې دلته مونږه د زن ملکونو په شان باندې نیمه اسلامي نظام راولو مونږه بشپړ اسلامي نظام غواړو مونږه افغانان زنانه زمونږه خويندې دي د مونږه مایندې دي مونږه د غېده پر با عزت ژوند غواړو او زمونږه افغان زنانه هم د خپل ځان لپاره با عزت ژوند غواړي کله ګیره ته مشخصه کوي دنیاوال کومي غیر مشروع غوښتنې لري له موږ څخه یعنی دنیاوال که زمونږ څخه داس غوښتنه لري چې مونږه یو سوچا اسلامي نظام را نولو داس نظامي چې د دوی په شان باندې ازادي پکې وي هم اسلامي اصول پکې وي هم هغه څه چې د اسلام خلاف پکې وي دا قسم غوښتنه مونږ د دنیا سره نه شو منلای کړي ده ضرور کړی ضرور دا د دوی تقاضا بیلګې لرو خدا خود دنیا وضاحت چې پالیسی د دنیا ته مونږ تاسو وګورو اوس ګوره چې مونږ ملک اسلامي نظام را وستل مونږ په رسمیت ول نه پیژنې مونږ کوم مشکل لرو نو خو دینه معلومیږي چې دنیا د مونږ نه داس غوښتنې لري چې هغه غیر مشروع غوښتنې دي او هغه مونږ په ځای کړی نه دي نو دوی نشي راوړاندې کېدلی معنی بل اړخ د ټولنې د مجاهد او د ټولنې د عام وګړي ترمنځ توپیري چلند هغه څه دي چې نیوکه پرې کېږي تاسو دې موضوع ته په کومه سترګه ګورئ آیا په ټولنه کې د مجاهد او غیر مجاهد ترمنځ توپیر شته باید مونږ واضح کړو چې شل کاله مبارزه مجاهدینو چې کړې ده هغه د دې لپاره نه وه چې دوی په حکومت کې امتیازات ترلاسه کړي هغه مبارزه د دې لپاره وه چې د الله فکر رضا وګټي اشغال خاتمه پیدا کړي اسلامي نظام راشي مجاهدینو چې د څه لپاره قرباني ورکړې ده هغه اهداف مجاهدینو لاسته کړي دي د شهیدانو د الله فک شهادتونه قبول کی زخمیانو ته د الله فک شفا ورته ورکی اوس چې اسلامي نظام راغلی اسلامي نظام ساتنه غواړي
نو دغه ساتنه به یوازې مجاهدین نه کوي، بلکې مجاهد د افغانستان متدین ملت په شریکه به دا نظام ساتو. تاسو ته پته شته چې زموږ په موجوده حکومت کې یوازې مجاهدین نه، بلکې د تیر حکومت 15 لکه شاوخوا مامورین زموږ سره کار کوي. نو خو له دې نه معلومیږي چې دا حکومت د مسلمانانو افغانانو شریک حکومت دی، که مجاهد وي هم ځای پکې لري، که د افغانستان یو عام وګړی وي خو چې اهلیت پکې وي په دې حکومت کې ځای لري. مولوي صاحب، ستاسو منتقدین دا هم وایي چې هیڅ کوم لیکلی پلان او پالیسي نه لري، معنی مونږ الحمدلله لیکلی پالیسي خارجه سیاست کې هم مونږ لرو، شته دی ورباندې مزید نور کار هم کوو، او د داخلي پالیسي دپاره هم د امیرالمومنین صاحب خصوصي هدایت مقتدای چې د ټولو وزارتونو په کچه باندې به مونږه پالیسي جوړو، هغه به انشاءالله بیا د امیرالمومنین صاحب تر نظر تیریږي. یعنی دا زیر غور ده. صحیح. دوه کلن بهرنی سیاست مو څومره بریالی و؟ لا هم هیڅ یو هیواد په رسمیت نه یو پیژندلی. تاسو ته معلومه ده چې په دا دوه کاله کې که اعلان د رسمیت دنیا نه دی کړی، خو عملا مونږ دنیا په رسمیت پیژندلی یو. هغه په دې معنی چې په 14 ملکونو کې د مونږ سفیران د نمایندګانو په توګه یا شانزدفیران هلته کار کوي، او د دنیا مختلف سفارتونه دلته په کابل کې خلاص دي. دا د دنیا عملی رسمیت پیژندل دي. بل خوا ته تاسو ګورئ چې د دنیا مختلفو ملکونو سره ملاقاتونه روان دي. اوس په نږدې وخت کې په دوحه کې زموږ د وزیر صاحب د خارجي په مشرۍ باندې ملاقات د امریکایانو سره وشو. داسې معلومیږي چې امریکایانو هم نور دا حقایق در کړی وي چې په افغانستان کې پرته د اسلامي امارت نه بل څوک په افغانستان کې امن د قاچاق مخنیوي او دنیا ته چې د افغانستان نه مشکل جوړ نه شي، دا د افغانستان د اسلامي امارت نه بل څوک نه شي کولای. د دوی له خوا نه بلنه وه چې د مونږه وفد هغوی سره ملاقات وکړو. په تیر کال کې د روسیې د پارم ناسته کې زموږ وزیر صاحب خارجي ته دعوت ورنه شو کړی، ولې هغوی هم په دې غور کړی زموږ وزیر صاحب خارجي ته دعوت ورکړی شوی. چین ته موږ ته براه راست ما ته دعوت راکړی شوی. وزیر صاحب د تجارت او د اقتصاد د وزارت معین زما سره په دې دعوت کې شامل دي. دنیا ورو ورو مثبت خطر روانه ده. نو انشاءالله ډیره لر نه ده چې نږدې به په نږدې وختو کې افغانستان په رسمیت پیژني. د رسمیت نه پیژندلو اصلي لامل مو څه دی؟ هغه خو تا ته ما خبره واضح کړه مخکې، زموږ له خوا نه داس څه نشته دی چې هغه د رسمیت پیژندل لپاره را کې خنډ واقع شي، ځکه مونږ د رسمیت پیژندل لپاره چې کوم معیارونه وي هغه هم ټول سرته رسولي دي. اسلامي نظام حاکم دی الحمدلله، په ټول ملک کې حاکمیت موجود دی، په ټول ملک کې امن راغلی دی، هر چا ته خپل حقوق رسیدلی دي، او افغانان د مونږ څخه راضي دي چې د ملک اختیار او قدرت هم د مونږ سره دی، ملت هم په مونږ باندې راټول دی، او د ګاونډیانو سره هم سرحدونه زمونږ خلاص دي. نو د دنیا د پر کوم عذر پاتې کیږي چې دوی مونږ په رسمیت ونه پیژني؟ د مونږ له خوانه څه مشکل نشته ده. دا په دوی پر اړه لري چې اسلامي امارت ولې په رسمیت ته پیژني. تاسو معیار ته وویل، تاسو خپل معیارونه پوره کړي دي که د نړۍ معیارونه؟ نړۍ شرایط لري، نړۍ وایي چې تاسو هغه شرایط نه منئ. مونږ خو به ګوره هغه شرایط په افغانستان کې پوره کوو چې د اسلامي اصولو او د افغاني عناناتو سره برابر اصول وي، هغه مونږ پوره کړي دي. مونږ د یو اسلامي ملک په صفت باندې چې راواخلي مونږ خپل معیار پوره کړی. دنیا هم په دې مکلفه ده چې مونږ د دغه معیارونو په اساس باندې په رسمیت وپیژني. مونږ یو مستقل ملک یو، د افغانستان اسلامي ملک د دنیا د سازمان غړیتوب لري. هغه قوانین چې د ملل متحد وي او د افغانستان داخلي قوانین په ټکر کې راځي، مونږ په دې مکلف یو چې خپل قوانین ته به احترام لرو، خپل اصول ته به احترام لرو. د دنیا په حساب باندې خو دنیا که غواړي په ملک کې چې یو امن راشي، قدرت د چا په اختیار کې وي، تجزیه مخه نیول شوې وي، مخدره مواد پکې نه وي، هغه څه چې د دنیا په حساب باندې د رسمیت پیژندل لپاره معیارونه دي، زما په نظر باندې هغه مونږ سرته رسولي. نور د دنیا لپاره، نور د دنیا لپاره پرته له تعصبه بل څه نه دي پاتې. دنیا باید راوړاندې شي. کورابات درنو لیدونکو اوس هم لنډه ده.
درنو لیدونکو بیا هم خراغلاست ځانګړي باسلرو د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزرا ل سیاسي ماوین مولوی کبیر صاحب سره. مولوی صاحب، یو بل مسله سمو د وړاندې تاسو ویل چې نړۍ مجبوره د موږ پر رسمیت باندې وپیژني، څه مجبوریت لري نړۍ؟ تاسو ګوره، په دې پوهیږئ چې شل کاله دلته بهرني ملکونو ناټو امریکا وخت تیر کړو، خو په شل کاله کې په افغانستان کې امن رانه وستل، د مخدره موادو تولید بند نه شو کړی، معتدین د دوی په وجود کې زیات شول، او د افغانستان نه که نورو ملکونو ته څه مشکلات پیدا کېدل د هغې مخ هم دوی نه شو ونیولی. واحد اسلامي امارت دی چې په افغانستان کې اسلامي نظام حاکم کو، امن یې راوستل، خپل سرحدات یې کنترول کړ، دنیا یې د مشکلاتو نه خلاصه کړه، د مخدره موادو تولید قاچاق دا بند شول، او په میلیونونو معتدین چې د دوی نه موږ ته په میراث راپاتې دي د علاج لاندې دي. دنیا موږ ته مجبوریت په دې خاطر لري که چیرته افغانستان کې اسلامي امارت نه وي امن نشي راتلی. په افغانستان کې امن نه وي، د موږ سره به ګاونډیان نه امن وي، سیمه به نه امن وي، امریکا به هلته په خپل ځای کې نه امن وي. دا د اسلامي امارت د نظام برکت دی چې بایډن په خپله اعتراف کوي چې نور د افغانستان نه موږ ته څه مشکل نشته دی. نو دنیا راته مجبوره ده او که نه ده؟ خود مجبوره ده. یوه بله مسله که چیرته دا په رسمیت نه پیژندنه همداسې دوام ومومي او پسې لا پسې وغځېږي، د قناعت لاره به یې ورته ولټوي او که مهمه یې نه بولئ؟ زما تحلیل او زما تجزیه، زما نظر دا دی چې دا لړۍ به انشاءالله ډېره اوږده نه وي. په نږدې راتلونکي کې به موږ تاسې د دې شاهدان اوسېږو چې د رسمیت دپاره به د دنیا مختلف ملکونه راوړاندې کېږي. شخصا ما ته د سیاسي معاون په صفت باندې شین څراغ راکړل شوی دی چې د امنیت مهم غړي د شورای امنیت چې دایمي غړو کې راځي، داسې ملکونه به وي چې انشاءالله هغه به دې ته راوړاندې شي چې افغانستان اسلامي امارت به په رسمیت پیژني. دا لړۍ به انشاءالله ډېر زر پای ته رسېږي. ولس اندېښمن دی، وایي چې نړۍ یو اسلامي امارت د یو بل نه مني، خو تاوان یې موږ ته رسېږي، آخر به څه کېږي؟ زمونږ ملت په دې باندې مطمئن وي چې انشاءالله زمونږ کوشش به دا وي لکه څنګه چې موږ د خپل ملت سره حسن تعامل کوو، د شفقت ترحم ګذره ورسره کوو. زمونږ پالیسي دا ده چې موږ د دنیا سره په ټکر کې نه اوسېږو. زمونږ کوشش دا ده چې افغانستان نورو د دنیا د وصل نقطه وي، نور افغانستان د غټو قوتونو د جنگ مرکز ونه ګرځيږي. نه موږ په دې راضي یو چې دلته موږ امریکا ته اډې ورکو، او نه په دې راضي یو چې یو بل غټ قوت ته موږ په افغانستان کې اډې ورکو. افغانستان به پر امن ملک وي، او د ګاونډیانو سره به حسنه روابط ساتو، د دنیا سره به حسنه روابط ساتو، چې د هغې ګټې به هم اسلامي نظام ته راځي، هم به زموږ ملت ته راځي. له د اسلامي امارت له بیا واکمنۍ وروسته له ګاونډیانو سره شخړې شوې دي، دا ګاونډیتوب سم نه پالل کېږي که څه خبره ده چې دا شخړې کېږي؟ تاسو په دې باندې پوهیږئ چې دا شخړې صحیح ده راغلي دي، کله د ایران په سرحد کې واقع شوې، کله کله د پاکستان په سرحد کې. خدا په داسې غټه سطحه باندې نه دي پی، وړې محلي سطحه باندې پیښې شوې دي، هغه په ډېر عاجل وخت کې هغې ته تصمیم نیول شوی، هغه شخړې حل شوې دي. د وخت په تېرېدو سره به انشاءالله د روابط نور هم ښه کېږي، د دې مخنیوی به کېدلی شي. د ایران ولسمشر افغانستان ته د ګواښ ژبه وکاروله، د بهرنیو چارو وزیر یې زموږ د بهرنیو چارو وزیر ته ځینې څرګندونې او ګڼو لوړ پوړو چارواکو یې تند غبرګونونه وښودل، دا وړیا دي؟ موږ دنیا هغه په هغوی پورې اړه لري چې څنګه څرګندونې دوی کوي، خو موږ د ایران په شمول د خپلو ټولو ګاونډیانو او د دنیا د ټولو ملکونو سره حسنه روابط غواړو. د ایران د موږ سره یو د حقابې د هلمند مسله ده، هغه به هم انشاءالله د تفاهم د لارې نه حل کېږي. د اسلامي امارت په لوړه کچه باندې هغه موضوع ته غور شوی دی، د غور لاندې نیول شوې ده، هیئت ورته تعین دی، په تفاهم باندې به انشاءالله هغه موضوع حل شي. مولوی صاحب، د ایران غوښتنې یوازې اوبه دي که نور څه هم لري؟ ظاهرا د موږ سره چې څومره ناستې که د ما سره شوي دي او که زموږ د نورو ملګرو سره شوي دي، د اوبو نه علاوه کومه بله غوښتنه دوی موږ ته نه ده وړاندې کړې. معلومیږي چې د دوی موضوع صرف همدغه د حقابې مسله ده. پاکستان څه ډول ګاونډی دی؟ ځینې وخت په ځینو غونډو کې دوی د افغانستان په استازولي باندې هم ځینې وخت خبرې کوي، دا صلاحیت ورکړل شوی که دوی خپله دا د ځانه دا خبرې کوي؟
افغانستان باندې په د نږدې وختو کې دوه غټ انقلابونه راغلل، یو د اتحاد جماهیر شوروي له خوانه و، بل د امریکا او د ناټو له خوانه راغی. پاکستان زمونږ یو مسلمان ګاونډي ملک دی. د اتحاد جماهیر شوروي د یرغل په وخت کې مجاهدینو ته په پاکستان کې ځای ورکړی و. زمونږ تاسو په میلیونونه مهاجرین اوس هم په پاکستان کې اوسیږي، په دې خاطر باندې چې زمونږ د مجاهدینو سره یې ښه وضعیت کړی، ځای ورکړی، مهاجرین هلته میشت دي. مونږ د پاکستان سره ښه روابط غواړو. مهاجرینو ته یې چې ځای ورکړی د هغې نه یې مونږ مننه او شکریا ادا کوو. البته د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان کې یو مستقل خپلواک نظام قایم کړی چې هغه د خپلې پالیسۍ خپله ترجمانی په خپله کولی شي. د افغانستان د اسلامي نظام ترجمانی د افغانستان اسلامي امارت پورې حق محفوظ دی، بل چاته مونږ د دې اجازه نه ده ورکړې. اقتصاد مهمه برخه ده، هغه څه دي یا هغه باب دی چې ډېر ورته پورته ښکته کېږي او ټول مسایل په اقتصاد پورې تړلي بولو. په تیر دوه کلن مزل کې چې اسلامي امارت بیا واکمنۍ ته رسېدلی، اقتصادي وضعیت څه ډول ارزیابي کوئ؟ تاسو ته معلومات شته دی چې مونږ په خپل تشکیل کې د رئیس الوزرا په معاونانو کې یو مستقل معاون د اقتصادي معاون په نوم باندې یادیږي، اقتصادي معاونیت ته. اقتصادي وزارتونه دی وخت په وخت باندې دوی خپلې غونډې کوي. عملا اقتصاد څومره رشد کړی، د خوشتپې کانال مونږ په مثال کې پیش کولی شو چې هغه د مزار شریف نه سرچینه اخلي او ځي په جوزجان ولایت باندې تیریږي، د فاریاب انخوی ته ځان رسوي. 215 کیلومتره اوږدواله لري ده، او د ټول اوږدواله عمق 215 کیلومتره دی، او 100 متره لاندې په بیخ کې د کانال جوړواله پلانواله لري، او 150 بیا په سر کې لري، ځکه کانال دا سره غټیږي. صحیح. او 8 متره عمق جوړواله لري. دغه کانال اسلامي امارت په خپل مصارف باندې شروع کړای، تیر کال وو کاته میلیارد فوق العاده افغانۍ زمونږ تاسو انکشافي ملي شرکت ته ورکړه شوې، هغوی دا کار ورباندې شروع کړو. اوس وخت کې د سرپل ولایت د بلخاب ولسوالۍ چې کوم سنګزغوال دی، د هغې عواید به دوی پ ورکول کي، هغه سنګزغوال د دوی په اختیار کې دی، په هغه باندې به د خوشتپې کانال پروژه مخته وړي چې تکمیل شي، سر ته ورسیږي. او د دې نه علاوه بخش آباد بند تاسو ته پته شته په کم وخت مخکې افتتاح شو، او په کجکی کې یو مستقل نوی پاس تاسو ته معلومات کې دلته دی امارت په دغه دوه کلن پروګرام کې افتتاح شو. د دې نه علاوه تقریبا په یو مجلس کې د سلو پورې چک ډیمونه مونږ په نظر کې مجلس کې تصویب هم کړل چې دا باید د افغانستان په سطحه مونږ ولرو چې زراعتي ځمکه ته اوبه برابرې شي او په کویانه کې اوبه راپورته شي. د دې نه علاوه چې سړکونه جوړول د اقتصاد په هغه کې د شا درک حیثیت لري، په دغو سړکو باندې کار روان دی. د شمالي سالنګ، د جنوبي سالنګ تاسو ته معلومات شته افتتاح شوی، د کلاګین را شروع تر جبل سراج 80 کیلومتره سړک دلته جوړیږي چې د افغانستان د شمال 9 ولایتونه به د کابل سره په اسانۍ باندې وصل کیږي. د بلدک نه تر کابل پورې وځي په سړک باندې د کار لپاره کار ور باندې قرارداد شوی دی. عملا چیرته به شروع وي؟ لا به شروع کیږي د کابل د چوک ارغندۍ د دغه حدود نه خو شروع دی. هغه موټروانان دومره خوشحاله دي چې په سړک باندې تیریږي، په دغه کارکنانو باندې مسکټ د خوشحالۍ دپاره ور باندې وشي. زمونږ د زراعت د وزیر صاحب وینا ده چې ساکل تقریبا 1 میلیون میټرک ټنه غنم زمونږ زیات عاید به لاسته راځي. کوربت، اما دا په داس حال کې دي چې نړیوال اوس هم اعلامیې خپروي و یا افغانان له لوږې سره مخ دي. لوږه چې ده، دا د اسلامي امارت زیږنده نه ده، دا مونږ ته د مخکنۍ ادارې نه په میراث را پاتې ده. په مخکنۍ ادارې په آخري لسو کالو کې دا په خپله د اشرف غني اعتراف او اقرار و په دغه باندې چې 95% خل چې دی هغه د خوراکي توکو د کمۍ سره مخامخ دي. تیر حکومت کې میلیارده و ډالر افغانستان ته راغلل، خلکو خپلو جبونو ته، یا امریکایانو خپلو جبونو ته واچول، یا هغه افغانان چې د دوی سره په قراردادونو کې شریک وو افغانستان ته هیڅ ګټه نه ورسېدله. مونږ خو هغه د الحمدلله اقتصاد چرخم په حرکت باندې راوستلې ده. ورو ورو تاسو هر اورئ، کله یوه پروژه شروع وي، کله بله پروژه شروع وي. دغه پروژه به انشاءالله پروژې چې روانې ورو ورو به افغانانو ته کار هم پیدا کیږي، اقتصاد به هم د افغانانو انشاءالله په پښو باندې درېږي. خو دغه چې پلحل افغانان د فقر سره مخ دي، دا د پوخانه مونږ ته په میراث را پاتې شوي دي. دا په یو ورځ په یو کال کې د کار سرته نشي رسېدلی، ورو ورو به انشاءالله دا مشکل حل کیږي. بله،
بل مسله د اسلامي امارات لبیا واکمنې دو وروسته تقریبا نړیوال مرستې په ټاپه باندې وتیرې دي. اندو تفکر هم دادی ځینې خلکو خپلې دندې له لاسه ورکړلې، ځینې کسانو چې کومه سپما درلودله هغه پر مصرف باندې لګیا دي، ځینو خلاصې کړلې، ځینې هم هغه اوس د مصرفېدو په حال کې دي او د خلاصېدو په حال کې دي. کاري فرصتونه هم نشته دي، څه چاره مو ورته په پام کې نیولې که نه؟ د اسلامي امارت د قیام څخه دلته د استقلال چې د اسلامي امارت له خوا نه راغی د دېنه مخکې دلته دوه قسمه خلکو چې کار یې کول، یو هغه خلکو چې په افغاني اداره کې کار کول، یو هغه خلکو چې د بهرنیانو سره کار کول. تقریبا 1500 زره کم و زیات خلک چې د بهرنیانو سره هغوی کارونه کول، هغه د بهرنیانو د بیرون خلکو د خارجیانو د تګ سره یو ځای هغه د وظیفې نه لرې شول، ځکه هغه چې لاړ خپله دوی وشړل د خپلو کارونو نه. ځینې کسان هغه کسان بیا کوشش کوي چې بیرون ته بیا جذب کړي، بهر ته خارج ته جذب کړي، هلته خپلو پروژې ورباندې په کار باندې واچوي. او هغه حکومت کې خل چې په تیره اداره کې کار کول هغه خلک اوس هم بېروزګاره نه دي. تقریبا 1500 شاوخوا کسان یې د موږ سره په اداره کې کار کوي. که لازمه وبللی شي، ضرورت حکومت احساس کړي، انشاءالله د وخت په تېرېدو به نور خلک هم استخدامېدلی شي. هیواد ته مو د افغان پانګوالو په بهر کې چې دي، البته په بهر کې دي، د هغې د پانګونې د راجلبولو یا د راوستلو لپاره مو په موخه کوم اقدامات کړي دي که نه؟ تاسو ته معلومه ده چې یو سرمایه گذار، یو پانګوال چې پانګونه په یو ملک کې کوي، تر څو چې دی د خپلې پانګونې څخه مطمئن نه وي، امنیت خوندي نه وي، د امنیت نه مطمئن نه وي، دی پانګونه نه کوي، سرمایه گذاري نه کوي. اسلامي امارت په افغانستان کې داسې شرایط رامنځته کړي دي چې هم د افغانانو دپاره د سرمایه ګذارۍ دپاره زمینه برابره ده، هم د بیرون پانګوالو دپاره د سرمایه ګذارۍ زمینه برابره ده. مختلف پانګوال راځي، زموږ د معدنو صنایع سره ډیرو خلکو قراردادونه کړي، وړو غټو د چینایانو قرارداد تاسو ته پته شته چې په شمال کې کړی دی، دې ته ورته قراردادونه به انشاءالله نور هم کېږي. داسې خلک شته چې سره له دې نه چې د موږ معاونیت مربوط نه دي، خو بیا موږ ته د سفارش لپاره مراجعه کوي، موږ یې معدنو صنایع باندې یا په اقتصادي معاونیت باندې خط ورته ورکوو. د پانګونې دپاره زمینه برابره ده او د خلکو جذب او جلب روان دی. صحیح. یوه بله مسله، معاون صاحب باوري یم چې خبر به یاست چې ځینې کورنۍ د شپې په لوږه بیدېږي، خو اخوا بیا د همدې وضعیت تر څنګ او د دې سره سره ډېری مجاهدونو دوهم او دریم ودونه وکړل. حتی بله مسله، ډېری د حج فریضې ادا کولو لپاره ولاړل او داسې ویل کېږي چې پر هر حج فریضه باندې په لکونه افغانۍ هم لګښت راځي. ویل کېدل چې تاسو په نشتو امکاناتو سره جګړه کوله او له اقتصادي پلوه ښه نه وئ، دا پیسې په تیرو دوه کلونو کې وګټل شوې که څنګه؟ لومړی خو هغه افغانان چې په لوږه شپې تیروي، د هغې سره موږ خپله غمخواري ښیو او د دوی ته خپل تسلیت پیغام وړاندې کوو. الله فقط موږ ته توفیق راکړي چې کوم افغانان بې وزله دي، د هغوی اقتصاد په پښو ودري، دوی ته د کار زمینه برابره شي. خو ولې دغه ضعیف افغانان په نفقې په لحاظ کمزوري افغانان باید په دې پوی اوسیږي چې اسلامي امارت د دوی حق نه ده پایمال کړی، د اسلامي امارت مشران او کشران د دوی حق نه ده پایمال کړی. صحیح ده چې اسلامي امارت د جهاد په وختو کې امکانات یې کم و، مسلمانانو تعاونونه کومکونه ورسره کول، په هغې باندې جهاد روان و. اوس هم چې څوک په اسلامي امارت کې وظیفه لري، پرته د تنخیې نه علاوه نور دوامدار څه امکانات په لاس کې نه لري. البته که یو څوک شخصي کاروبار لري، د یو شخصي حلال کاروبار نه امکانات په لاس باندې ورغړي وي، نو دا داسې نه ده چې دی دوه واده کوي، د یو یتیم حق خوړلی یا د کونډې حق خوړلی. خو که ده تعالی فقط شخصي حلال امکانات ورکړي، یو جایز شرعي کار ورباندې کوي چې دوه واده ده، دا خو څه عیب نه دی، دا خو د موږ دپاره هیڅ عیب نه شي ګرځېدلی. په دوه شل کاله کې طالبانو باندې بندیزونه وو، حج ته تګ ورته مشکل وو. اوس چې دغه فرصت راغلی، پروسه کال سکل په ډیره خوشحالۍ باندې خل حجونو ته ځي. زما یادیږي د سرحداتو د وزارت معاون صاحب غالبا دلته به موجود وي په مجلس کې، دی چې حج ته تل د ما سره رخصت اخیستل. بیا ما ورته وویل چې د پیسو خبره ځکه نه درته کوم چې امیرالمؤمنین صاحب هدایت داسې کړی
چې څوک حج ته ځي هلته به ځي چې اولنی حج وي او بل دا ده چې په خپلو پیسو به یې کوي. دا د امیر المؤمنین صاحب هدایت وي، نو زه تا ته خرچه په دغه وجه نه درکوم. ده ماته وویل چې ګوره ګوره مولوي صاحب، پام دې وي، زه په واس کې ښه یم، زه د بیت المال نه چیا نه اخلم. دا یوه نمونه ته واوره او نور ملت دې هم واوري چې سرحدات وزیر صاحب ماته جواب راکړی، خو نور هم دغه شی قیاس کول باندې کوربت. زرګونه افغانان د سر په بیه دنګې ځوانۍ په اوبو کې له لاسه ورکوو. څوک په ایران کې کړیږي، څوک په ترکیه کې کړیږي، څوک هم په نورو اروپایي هیوادونو په لارې باندې دنګې ځوانۍ هره ورځ جنازې دلته راځي. علت یې څه بولئ؟ لامل یې څه دی؟ موږ خپل ملت ته دا پیغام ورکوو چې دوی د کوشش وکړي په ناقانونه توګه بیرون ملکونو ته د نه ځي. رښتیا هم په دې سره دوی د تکلیفونو سره مخ کیږي. موږ ورباندې خفه کیږو چې کښتۍ کې چیرته دوی غرق شي یا په لارو کې ونیولی شي، خلک بې ځایه چلند ورسره کوي، تکلیفونه ورته ورکلي وهل کیږي. دا شیان موږ په افغانانو باندې په هیڅ صورت پیرزو نه ده. موږ وایي دا خپل ملک دی، راځئ د خپل ملک په شریکه باندې آباد کړو. دلته به انشاءالله الله فک موږ ته روزي راکوي. دا ملک آبادی او اقتصاد ترقی دا یوازې په موږ نه کیږي، دا افغانان به یو بل ته لاس ورکوو. لکه څنګه چې د جهاد په شپو ورځو کې یو بل ته لاس ورکوو، څلوېښت ملکونو ته هم شکست ورکوو، د ملک د آبادۍ د اقتصاد د پیاوړتیا دپاره هم د افغانانو د ځوانانو نه زموږ خواسته دا ده چې راځئ یو بل ته لاس ورکړو، د خپل ملک په پښو باندې ورودو او بیرون د تګ ته باید دوی ځانونه تشویق نه کړي، نه خپله شوق وکوي، نه بل څوک تشویق کړي، ځکه دا په دوی باندې زموږ بالکل نه پرزو کیږي. کوربت، علت یې بیا هم معلوم نه سه. علت خو بیروزګاري ده په افغانستان کې، خو دا بیروزګاري ده د دې وجه نه دوی بیرون ته ځي. او بیروزګاري تاسو ته ما خبره وکړه، فقر دا د پخوانه موږ ته په میراث راپاتې دی، خو اوس الحمدلله د اقتصاد چرخه په حرکت کې راغلي، مخ په وده باندې روان یو. صحیح. بله مسله، اسلامي امارات چې د خپل قوت د ثابتولو یا ښکاره کولو لپاره در سراسري یو واحد نظام قاطع او خپلواک دریځ پر ټول هیواد حاکم په خپل مټه د بودیجې برابرول او همداسې نور یادونه کوي، دغه ډول یو ځواکمن حکومت ولې د نجونو د تعلیمي او تحصیلي شرایطو په برابرولو کې پاتې راغلی؟ په دې خبره باید تاسو پوه شئ چې اسلامي امارت داسې نه دی چې د نجونو زموږ د خویندو د تعلیم سره دوی نفرت لري، کرکه ورسره لري، داسې نه ده. د شریعت په چوکاټ کې که زمونږ خویندې تعلیم کوي، تحصیل کوي، کار کوي، موږ یې قطعا مخالف نه یو. دا چې اوس په حال تر شپږم سمپ پورې مکتبونه د جنکۍ په وړاندې باندې خلاص دي، پورته بند دي، د هغې دپاره هم د اسلامي امارت لخوا نه یو هیئت ته وظیفه سپارل شوې ده. هغوی ډېر مخکې ماته معلوماتو په نصاب باندې کار کول. دغه نصاب چې تکمیل شي، نو دا نصاب که منظور شو، انشاءالله د دوی په مخ باندې به هم د تحصیل او د تعلیم دروازې خلاصېدلی شي. صحیح. نړیوال مو د بشري حقونو پر نقص تورنه وي. د اسلامي امارات رهبر هم په خپل یو غږیز پیغام کې ویل دي چې عدالت باید تامین کړو. که نظام که عدالت مو تامین نه کړ، نظام به مو رانسکور شي. عدالت تامین شوی؟ بله. او دلته چون اسلامي نظام راغلی، شرعي نظام راغلی، عدالت په شریعت کې یو مهم اصل دی. چې عدالت نه وي، زمونږ د اسلامي نظام داس مضبوط پاتې کېدل مشکل دي. موږ اسلامي نظام راوستلی، عدالت هم قایم کړی. که چیرته جرم یو عام وګړی وکوي، که هغه محکمې ته کش کېدلی شي، زمونږ یو نظامي کس، هغه که د پولیسو مربوطه کس وي او که د وزارت دفاع کس وي، که په هغه باندې خدای ناخواسته د چا د جرم دعوه وشي، هغه محکمې ته کش کېدلی شي. عدل تامین دی، په چا باندې ظلم تیری نشته دی، د چا د چا په مال باندې تیری نشته، د چا په ناموس باندې تیری نشته دی. الحمدلله عدالت تامین دی او کوشش به کیږي چې نور هم په عدالت کې اضافه ګیره شي. په خیر، الله پاک په قرآن کې پر وخت باندې ټینګار کړی دی د نجونو یا ښځینهوو دوه کاله وخت ځای سوی دی. فکر کوي دا عدالت دی؟ خو هغه وخت خو داسې نه ده ضیا چې د تعلیم سره یې څوک د بدون د دلیل یو کرپ نفرت لري، خو د دوی دپاره په نصاب باندې کار روان ده. په دا نصاب باندې کار روانېدل دا داسې دي لکه د دوی سره چې یو مرسته وي، نو د دوی سره داسې خو نه ده چې د حق د ضیاعت په نیت باندې دا کار کېدلی شي. امیر المؤمنین پرله پسې فرمانونه صادروي، هغه هم تر ډیره حده پورې د منتقدینو په اند باندې پر ښځو باندې د محدودیتونو مسله یادوي.
آیا څه مشکل موجود و علت یې څه دي؟ ولې هر فرمان ډیری د ښځو په اړه باندې باید راسي؟ فرمانونه یوازې زنانه او ته متوجه نه دي، فرمانونه مردانه او زنانه او ټولو ته راغلي دي. صحیح ده، زن مشخص فرمانونه به د زنانه او په رابطه هم راغلي وي، خو اسلامي امارت هر فرمان که د نر په رابطه راغلی، که د زنانه په رابطه راغلی، د چا بې عزتي، چا ته تکلیف ورکول او چا ته مشکلات جوړول دای په نظر کې نه دي. اسلامي امارت غواړي چې زمونږ خویندې، زمونږ میندې په عزت کې واوسیږي، په عزت کې ژوند وکوي. که اسلامي امارت د دوی په رابطه ته تصمیم نیولی وي، هغه به هم ګټه به یې زنانهو ته رسېدلی شي، دا به د هغوی دپاره انشاءالله په نقصان کې نه وي. صحیح. بله مسله، جرمونه او د مجرمینو د نیولو څرنګوالی دی. واضح دی، راپورونه ښیي چې مدني فعالان، خبریالان، د پوهنتون استادان او داسې نور د یو مدني حرکت په جرم نیول کېږي او زندان ته اچول کېږي، بیا بې سرنوشت معلوم نه وي. دا قسم نیونې که چېرته شوی وي، د اسلامي امارت پالیسي نه ده. بدون له دې نه چې په چا باندې یو جرم تثبیت نه شي، محکمه په چا باندې د حکم د بند ونه کوي، په خپله مخه باندې امنیه قمندانۍ ته محدود وخت دی چې په نظارتخانه کې څومره وخت بندي ساتلی شي، د هغې نه زیات نه شي ساتلی. د محکمې د فیصلې نه بغیر څوک چا ته جزا نه شي ورکولی، څوک په چا باندې دایمي حبس نه شي راوستلی. که چېرته احیانا داسې پېښې شوې وي، دا به یو شخص چېرته کړی وي، اسلامي امارت چرواکي چې پر خبر شي ضرور به یې پوښتنه کړې وي او کوي به یې. خصوصي حریم یا شخصي حریم ته درناوی او پکې نه مداخله، اسلامي امارت یې په اړه څه وایي؟ مونږ د قدر په سترګه ورته ګورو. د چا په خصوصي شخصي حریم کې مونږ هېڅکله مداخله نه کوو، هغه به محفوظ وي تر څو پورې چې د هغې نه شریعت ته کوم مشکل، اسلامي نظام ته مشکل نه ځنه جوړېږي، هغه به په خپل ځای باندې محفوظ وي. مولوی صاحب، هره ټولنه یو کلتور لري، یو هنر لري. ډېری سلګونه زرګونه تا ویلی سو چې کسان په موسیقي باندې موسیقي یې ژغوله او د دې ترڅنګ په دې برخه کې خپل اولاد ته نفقه پیدا کوله. د دې لپاره کوم میکانیزم جوړ سوی دی یا په بدیل روزګار باندې د دوی لپاره کار سوی دی که صرف همدا چې دا کار مه کوي او نورې پرېږده؟ ګوره، افغاني ټولنه چې ده، اکثریت افغانان چې دي الحمدلله هغه مسلمانان دي، نو زمونږ کلتور به اسلامي کلتور وي. مونږ هر هغه کلتور ته چې د شریعت سره په ټکر کې نه وي، هر هغه عنعنه د افغانانو چې د شریعت سره په ټکر کې نه وي، هغې ته مونږ اجازه ورکوو، مشکل نه لرو. خو مګر هغه څه چې شریعت اجازه نه ورته ورکوي، د اسلامي نظام د راتګ سره به ضرور هغه بندیږي. د دې په ځای باندې چې یو سړی موسیقي غږوي، ساز غږوي، خو د هغې په ځای د یو بل حلال کسب د ځان دپاره پیدا کړي، هغه د وکوي. آزاد افغانستان د دومره افغانان چې یا څوک ځمکې کوي، څوک دکان کوي، څوک نور تجارت کوي، څوک د افغانستان نه صادرات کوي، څوک واردات کوي، نو خو دوی د هم د ځان دپاره په دغه افغانستان کې یو کار پیدا کړي، یو حلاله نفقه د ځان دپاره د پیدا کړي. هغه څه چې شریعت اجازه نه ورته ورکوي، د هغې نه باید دوی اجتناب وکړي. مولوی صاحب، د یو مسؤول حکومت په توګه باندې دا خو د دوی کسب و چې ځان ته غوره کړی و، اوس تاسو ورته بدیل روزګار باندې کومه طرحه لرئ؟ هغه خو تاسو ته مخکې ما خبره وکړه چې اسلامي امارت په اقتصادي پروګرامو باندې اخته دی. د خوشتپی کانال په شان که څو پروژې نورو شروع شي، تاسو ته به معلومات نه وي چې د خوشتپی کانال کې څومره کسان په کار باندې اخته دي. صحیح. نو خو داسې پروژې چې مخته راځي، ورو ورو به خلکو ته کارونه پیدا کیږي. د بیان ازادي او د معلوماتو ورکړه څومره ورته ژمن یاست؟ تر هغه حده پورې چې د شریعت خلاف بیان څوک نه کوي، د چا په شخصي عزت باندې څوک تنقیدونه نه کوي، په اسلامي نظام باندې بې ځایه تنقیدونه نه وي. یعنی خلاصه دا ده چې هغه ازادي د بیان چې د شریعت سره په ټکر کې نه وي، څومره چې شریعت ورته اجازه ورکوي، دومره ازادۍ ته مونږ په احترام قایل یو، دومره ورته پابند یو. بله، بل اړخ د افغانستان راتلونکی دی. هغه څه چې د خلکو په اند، د منتقدینو پر اند باندې ناروښانه دی، تاسو 15 کاله وروسته افغانستان چیرې ګورئ؟ انشاءالله 15 کاله وروسته افغانستان به د اقتصاد په میدان کې لکه د اوس 2 کاله کې تاسو ګورئ، ورو ورو 15 کاله وروسته به تر ډیره حده پورې مخ په وړاندې ځي، په خپلو پښو درېږي، او د دنیا سره په سیاسي میدان کې به زمونږ سفارتي تعلقات چې اوس په 14 ملکو کې زمونږ ته هغه دي نمایندګان دي، دا به د وخت په تېرېدو سره زیاتېږي. د دنیا سره به سیاسي روابط مخته ځي. 15 کاله وروسته زه افغانستان لکه څنګه چې په اسلامي نظام باندې باسیه دی، مستقل هیواد دی، انشاءالله په اقتصاد کې به هم مخ په وړاندې ځي او په سیاسي میدان کې به هم مخ په وړاندې باندې ځي. مولوی صاحب، یو څوک چې
مفتی ندی، مولا ندی، عام وګړی دی، پس دا کړو سنبال دی، شپاړسم یا ماسټری یا لیسانس لري. آیا تمه ده ولري شي ورځ به دلته وزیر صاحبان ناستی، وزیر کیږي به، موین کیږي به، رئیس کیږي به، حتی ستاسو چوکۍ ته به رسیږي؟ ولې نه، دا کیدلی شي، ځکه اسلامي امارت خلکو ته مسؤلیتونه چې سپاري دا د اهلیت په حساب باندې دي. اهلیت چې په چا کې وي هغه به اسلامي امارت د هغوی نه خدمت اخلي. اوس دغه حسن حقیار صاحب چې ستاسو سره په رابطه کې دی، زموږ په سیاسي معاونیت کې د مطبوعاتو د تشریفاتو د ریاست رئیس دی دی او معاون یې زما وراره دی، خو چون د ده استعداد زما د وراره نه پورته دی، دیم رئیس مقرر کړی، هغه د ده معاون مقرر دی، پوښتنه ورنه کولی شي. مونږ د انسجام د سیاسي امورو په نام باندې مستقل یو ریاست لرو په سیاسي معاونیت کې، د هغې دپاره فلحال رئیس ته مونږ داسې یو څوک ګورو چې د هغې کار دپاره مناسب وي، خو د معاون په کچه څوک چې معاونیت کوي هغه د ننګرهار د پوهنتون نه ماستري اخیستې ده، هغه زموږ د هغه ریاست د معاون په صفت باندې وظیفه اجرا کوي. زمونږ د دفتر د رئیس دفتر مولوي صاحب ذاکر د دلته ناست دی، معاون د دفتر هغه داسې څوک دی چې مخکې د ډاکټر عبدالله سره دلته په همدغه اداره کې کار کول، د عصري علومو زده کوونکی دی، هغه زموږ د ریاست د معاون په صفت باندې کار کوي. تاسو ته معلومات شته دی چې زمونږ د صحت وزیر قلندر صاحب عباد هغه نه طالب دی، نه عالم دی، نه مفتی دی، د وزیر په صفت باندې کار کوي. او عبداللطیف د امارات غړی دی، د امارت غړی دی، خو د افغانستان چې څوک خل دی هغه ټول مونږ د مونږ خپل خل دی. افغانان خو مونږ د ځان نه جدا نه بولو، صحیح، افغانان ټول د مونږ خپل خل دی. عبداللطیف نظری د اقتصاد وزارت معین دی، هغه یو عصري زده کړې کړې ده، هغه د معین دی. د رئیسانو په کچه باندې مونږ ډیر خل لرو، ډیر خل لرو په ډیر اندازه کې. د وزارتونو په راس کې وزیران معینان اکثر تبدیل شوي دي، خو نور په اداره کې مسلکي کسان اکثر په وزارتو کې په خپلو ځایو پاتې دي. ټول ګډونه هغه څه دي چې بار بار پر تاسو باندې نیوکه کېږي او نړۍ بار بار دا کلمه یادوي، اوسنی نظام ټولګډونه بولي؟ بالکل یې ټولګډونه بولو. که د ټولګډونه معنی دا وي چې د افغانستان د مختلفو قومونو خلک پکې وجود ولري، هغه په دغه نظام کې شته. پښتون پکې شته، تاجک پکې شته، قری فصیح الدین فطرت زمونږ د لوی درستیز دی، هغه تاجک ته په قوم، او عبدالسلام حنفي په قوم مزبک دی، زمونږ اداري میراثال د رئیس الوزراء، او مول شیخ صاحب محمد قاسم په قوم ترکمن دی، زمونږ د سترې محکمې معاون دی. حاجی صاحب نور الدین د پنشیر دی، په قوم تاجک دی، هغه د زمونږ وزیر دی. او زمونږ خالد صاحب حنفي د امر بالمعروف وزارت وزیر صاحب په قوم باندې پشهید دی، او هغه د وزیر دی. نو خو پښتون پکشته نور قومونه مې درته وښودل، حضره زمونږ سره دلته یوه مداخله کوم. ستاسو منتقدین په دې نظر بدی چې د ټولنې له نیمایي ډیره برخه ښځینه ستاسو سره په کابینه کې په لوړو پوستونو کې نشته. د وخت په تیریدو سره ښځینه به هم انشاءالله په حکومت کې اوس هم کار کوي، بیا به یې وکوي. اوس په میدان کې زمونږ چې کوم هوایي میدان دی، زنانه و ته هلته د کار ضرورت شته، کار کوي. د صحت د وزارت په بخش کې زنانه کار کوي، او د پاسپورټ په اداره کې زنانه کار کوي، د تذکرې په اداره کې زنانه کار کوي. که چېرته اړتیا ولیدلی شي او په پورته پوستونو کې شرایط ورته اجازه ورکړي، هلته هم زموږ خویندې د موږ سره کار کولی شي. درنو لیدونکو اوس هم لنډه ده مالا. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. کوم کسان چې سوالونه لري وګورو چې ډېریو کسانو لاسونه پورته کړي دي، نو زه به راسمه. اوتکی صاحب هم لاس پورته کړی. اوتکی صاحب مهرباني مایک ورکوي چې اوتکی صاحب سوال وکړي. هیله مې دا ده چې یو سوال درنو ادیانس وکړي، واضح او لنډ خپل سوال وکړي. بله مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم.
یا مولوی صاحب تاسو محمدی صاحب د کابینې د مسولینو او د ټولو پتالات کې د ټولو میلمنو په اجازه ما یو پوښتنه وه یو پوښتنه مې دا وه چې تاسو موږ خو تقریبا د اساس پر راتګ په دا دوه کاله کېږي په رسنیو کې ډېر بحثونه کوو تاسو د داخلي رسنیو هم ستاسو مسولین تعقیبوي او که یوازې بیروني ده چې بی بی سي څه ویلي نیویارک ټایمز څه ویلي لندن ټایمز څه ویلي یا نور تلویزیونونه څه ویلي دي مننه تشکر کورابت مننه یوه بله پوښتنه به واخلو په دا دویم قطار کې سروار صاحب تاسو ته مایک ورکړئ بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته او جناب محترم مولوی صاحب ته مطیع الله سرور آزاد خبریال په افغانستان کې دوه پوښتنې لرم په لنډه توګه یې مطرح کوم یوه پوښتنه مې دا ده جناب مولوی صاحب محترم چې کله چې اسلامي امارت راغی تاسو کابینه اعلان کړ چې سرپرست حکومت د شپږو میاشتو لپاره بی بل لغین رسمي حکومت اعلانوي اما دغه لړۍ تر دو کلونو پورې وغځېده تاسو وایئ چې نړیوال موږ په رسمیت باید وپیژني تاسو خپله څه وخت دغه کابینه یا حکومت په رسمي توګه اعلانوي رئیس الوزرا سرپرست معینان سرپرست والیان سرپرست یوه مسله بله مسله دا دی چې تاسو همیشه وایئ چې کادرونه باید له افغانستان نه فرار ونکړي او یا لاړ نسی خارج ته موږ زمينه د کار ورته مسايده وو همدلته د پادشي او کار دی وکي دا اوس دوه هفتی کېږي چې مطلق په ټول ولایتونو کې دارالمعلمین نه لغوه اعلان ک تقریبا حدود د 4 زره استادان چې موږ کډرونه دي هغوی بیکار شول ولی هغه ته توجه نه کی مننه کورابت مجددي صاحب ته مایک ورکي حجت الله مجددي صاحب ته مایک ورکي همکاران هغه پاس ناشته الته مایک ورکي دریس والا اخلو بیا بیا راجو دا جواب او بیا راجو ادیانسته بسم الله الرحمن الرحیم زه حجت الله مجدد خپلواک خبریالانو د ټولنې مشر یم جناب منصب ما تاسو ته نږدې نه هم لیدلې دي او مشکلات جامعه رسنۍ را همراه شما شریک ساختیم دغه مسائل هم مگذارم روی صحبت هم شد آنچه بیشتر جامعه رسانه‌ای را به چالش مواجه ساخته عدم موجودیت قانون مرتبط به رسانه‌های افغانستان است در این قسمت اگر شما توجه داشته باشین تا رسانه‌های افغانستان بفهمند به کدام مسیر میرن و چه رقم نشرات کور جواب من نه ماونی صاحب سوالو ته براو گرتی شو صحیح اول به تکی صاحب ترس صحیح نو زه خپل داخلي خبرونه او بهرنۍ دواړه تعقیبوم او زما پټکل باندې چې زمونږ د فرنګي عمر او وزیر صاحب او د غسید ملي رادیو تلویزیون رئیس صاحب هغه هم شاید داخلي او بهرنۍ دواړه خبرونه به تعقیبوي زه دواړه تعقیبوم صحیح سروار صاحب سوال او دوی د سرپرست پر به ته پښتنه و نو هغه خو اسلامي امارت تر اوسه پر رښتیا هم سرپرست یادوي خدا به ان شاء الله پې تر سیډر وګدواله بنو ولري ته تیر امارت په دور کې تاسو ته پته وي یو وخت به شاید تاسو کشران وای خو تیر امارت کې ما وظیفه درلودله الته په سر کې شورای سرپرست و بیا د شورای سرپرست ورسته پر ریاست الوزرا بدله شو وزیران هم د سرپرست په ځای وزیران شول او شورای سرپرست رئیس د رئیس الوزرا په نام یاد شو معاونان د ریاست الوزرا د معاونان په نوم یاد شو دا لړۍ به ان شاء الله زر پای ته رسیږي امید دی او د کار په حساب خو مونږ د دې طرفدار یو خو دغه اقتصادي پروژې چې عملي کیږي افغانان ته خپل د کار زمينه برابرېږي ما تاسو ته د خوشتپې کانال په مثال کې پیښ کو نو الته ډیر افغانان ته د کار زمينه برابره شوې ده د سړکو باندې چې اوس د بولدک نه تر کابل پورې چې اوس یې په سړک باندې کار شروع کیږي نو دا خو انسانان کار کوي نو خو ډیر خلک دلته په کار باندې لویږي نو دا پروژو سره ان شاء الله خلکو ته د کار زمينه برابره دی شي او د درمن مسله چې د غنو په معرف او وزارت پر اړه لري شغوی ول د سکار کړی دی چې دلته دی په خپل حاضر وای دی تاغوی جواب یلای وای زه په خپل د دې طرفدار نه یم چې چاته مونږ په حکومت کې ضرورت لرو به د مونږ نه لري شي نو ممکن د هغه د لپاره بده بدیل څه ترتیب وي ضرورت به نه و ځکه چې الته د تعلیم تربیه په حساب باندې مونږ په پاندون کې خپل یغل لرو په هنځي نو در معلومین ول لري شوی دی د معرفت وزارت پر اړه لري چاغوی موجود وای هغه وضاحت کړی وای نو ډیره به مناسبه و bale بل مسله د مجددي صاحب وا چاغه د رسنیو د قانون په اړه پوښتل ان شاء الله دا به مونږ په سیاسي کمیسون کې د فرهنګي چارو د وزارت وزیر صاحب زموږ سره عضویت لري د موضوع به د غوي سره مونږ مطرح کوو په دې به بس کوو دې په شاله توجه ورته کیږي په خیر کورابت بیا هم د تالار څخه سوالونه راخلو په دا دوهم قطار کې د عینکې چپسترګې کړې دي برادر ما مایک به تنم کارا
بسم الله الرحمن الرحیم. کسب اجازه میکنم از محضر موین صاحب. یک سوال داشتم. ما مردم افغانستان در کل آرزو داشت یک دهه تقریبا که بحث امنیت باشه تحقق پیدا کرده. اما سوال من است که من به عنوان یک جوان بامیانی آرزو دارم والی قندهار باشم. تا کی این آرزو تحقق پیدا میکنه؟ شکر. من نه نافیه صاحب تمای کار کی السلام علیکم مولیس. از مسوال داو چی؟ وعلیکم السلام. از مسوال داو چی د صحیح مسلم د کتاب الاماره کی قسم ډیره حدیث خو یو غوړم درسته سره شریکم چې څلو زره تاسو مه حدیث دی چې که یو حکمران یو ناوړه کړنه وکي کڅوک هغه دغه کم کسان چې په حکومت کې هغه باید هغه په ناوړه وپیژني او که چا ونه پیژندله پر هغه باندې انتقاد وکړي هغه هم د ملامتیا څخه خلاص دی که هغه ناوړه وبلل هغه هم خلاص دی او هغه څوک چې هغه تایید کړي او عملي کړي هغه په ملامتیا کې پوره شریک دی. موږ وینو د امارت اسلامي خپل غړي دي بعضې چې انتقاد پر دولت باندې وکړي د هغوی سره ناوړه چلند کېږي یا د رسنۍ څه منع کېږي یا ځینې زموږ مفسرین دي چې یو عبدالنافع همت نومېدی چې هغه هم انتقاد وکړي خپله د رئیس الوزرا د خوا د رسنی خمانه سپه دی اړه کړه. من نه با دوست ما مای کابتن همکارای عزیز کسای کست مهربانی سلام عرض ادب دارم بجناب اگه مایک نزدیک کنید. سلام و عرض ادب دارم بجناب مومن صاحب سیاسی شورای وزیرا و دوستانی که در مجلس حضور دارند. به نام خداوند یکتا و هستی ساز. سوال ما از جناب مومن صاحب که از دو سال به این طرف است که متاسفانه امارت اسلامی در یک سلسله کشقوس‌های نیابتی، استخباراتی و استراتژیک کشورهای معرض همسایه و منطقه و فرا منطقه گیر مانده اثرات بس منفی را خصوصا در راستای برسم شناختن به جا گذاشته. اگر لطف نموده شما وضاحت بدین که چه طرح و برنامه برف این معضل دارین؟ خان آباد تشکر. نور کوم کسان دغه درې به جواب کو بیا به بیا سوسید. اول براسو به صفت یک جوان بامیانی والی قندار شو. بالکل بالکل آقا خو تاسو ته واضح ده چې اسلامی امارت ته مسولیتونه چا ته سپاري د اهلیت په بنیاد سپاري. تاسو بامیانو کې اوس مولوی سرحدی صاحب چې د بامیانو ولی دی زما په نظر باندې سنی او شیعه ټول ورنه خوشاله دي. شاید تاسو به هم معلومات ولرئ د بامیانو د ولی صاحب نه څومره شیعگان مشران چې زما سره په کابل کې ملاقات کوي هغه د بامیانو د والی صاحب نه ډیره نیکه خاطره لري. هغې که اهلیت د دې موجود دی چې دی د بامیانو ولایت وکوي. که تا ته الله فک اهلیت د دې درکو شته د قندهار ولی شي په دواړو سترګو زموږ د قندهار ولی شي هیڅ مشکل کې نشته. دی اهلیت په بنیاد به خلکو ته کارونه سپرل کیږي. داسې نه ده چې د بامیانو سړی په قندهار کې حکومت نشي کولی د قندهار سړی په بامیانو کې نشي کولی. تاسو ته زه اطمینان درکوم د پکتیا ولی چې و هغه امیرالمومنین صاحب بدل کړ لاړ په روزګان کې ولی شو د روزګان ولی راوستل پکتیا کې. نو د روزګان سړی اوس په پکتیا کې ولایت کوي که د هلمند دی چې د هر ځای وي خو د روزګان نه رابدل شو او د پکتیا سړی هغلته په روزګان کې ولایت کوي. نو انشاءالله دا قومي سمتي شیان په امارت کې نشته. دي تاسو د دې نه مطمئن اوسېږئ. صحیح د خلیق صاحب پښتنه و حدیث هم بالکل کوم کسان چې په اسلامي امارت کې ناوړه کارونه وکړي موږ د هغې هېڅکله حامیان نه یو د هغوی تایید نه کوو. که څوک په هغې باندې سالم انتقاد کوي انتقاد به اصلاح وي موږ د هغې انتقاد طرفدار یو د هغې حامیان یو. په سالم انتقاد باندې موږ څوک د خپل مسؤلیت نه نه لرې کوو. دا قسم که کار شوی وي دا د اسلامي امارت د پالیسۍ سره برابر کار نه دی. صحیح. او زموږ بل دوست هم تر څنګ چې هغې هم سوال درلوده د مغریزو کړیو همسایګانو. بلې نو خو مغریز کړی چې دی هغه خو موږ د غرور ته جواب ورکوو چې شل کاله دلته په افغانستان کې دوی دخیل وو. شل کاله د دوی نظامي قوتونه استخباراتي قوتونه ټول دلته په کار اخته وو چې الله رب العزت په نصرت باندې افغانانو په خپله قربانۍ دغه ملک د دغه شریرو کړۍ نه پاک کړو. اوس د موږ د رسمیت پېژندلې په وړاندې باندې یا د موږ د اقتصاد د پرمختیا په وړاندې باندې که چېرته شاوخوا مغرض کړی مداخله کوي لسونه اچولی وي د وخت په تېرېدو د الله فک په نصرت باندې په خپله سالمه پالیسي به انشاءالله هغوی ته موږ شکست ورکوو. کور آباد. جواب نور خبر لري مهرباني. نور هم همکاران سوالونه لري. ګڼو کسان لاسونه راته جګ کړي دي. ځاځی صاحب به دور به نوبت ادریس محمدي ځاځی صاحب ته ورکړو. ما
بسم الله الرحمن الرحیم مایک لګر ته نږدې کی نیک هلی مولوی صاحب تاسو ته محمد صاحب تاسو ته ټولو درنو مېلمنو ته مولوی صاحب محترم په دا اخرو کې چې دوه کې امریکا سره کومه ناشته وشولته اکثره غوښتنه د عام ملت وي د افغانانو وي که مکتبونه او که تحصیلي او بنیادونه خلاصونه او که د ښځو حق حقوق فکر کوم که د امریکا په ځای افغان ولس سره ناشته پېښه افغان ولس غږ اوردل شي دا به د مشروعیت ساتو لړ شي او د مشروعیت اصل شوی ساتو په محبوبیت باندې بدل شي مننه یو بل پښتنه به محمدی صاحب ډاکټر محمدی صاحب ته ورکې دی تاسو شاته مایک ورکې خیر تاسو ته به هم رسول دی ورسته به شما ویایم بسم الله الرحمن الرحیم محترم مولوی صاحب د کابینې غړو او ټول ملمنو ته سلامونه نکې هلې مولوی صاحب محترم موږ چې کله په سیاسي بحثونو کې ګډون کوو د افغانستان هغه سیاسي مخالفین چې د موږ سره په بحثونو کې مخامخ کیږي موږ که د اسلامي امارت دا خبره دوی ته وکړو چې دلته د تاسو دپاره یو کمیسیون جوړ شوی د بیرته راتګ عمومي عفه ده خو دوی په ځواب کې دا وایي چې موږ هلته چې ځو منحیث د یو افغان چې د ملک په ټولو سیاسي تصمیمینو کې یا په سیاست کې برخه ولرو هغسې حقوق نه راکول کیږي وظایف نه راکول کیږي هلته منحیث د بندیانو ژوند کوو نو د دپاره چې په افغانستان کې موږ منحیث د یو سیاسي بندي ژوند وکړو تر دې دا ښه ده چې په نورو هیوادونو کې آزاد ژوند وکړو هغه خلک چې علمي قدرونه دي دلته که راځي د اسلامي امارت سیاسي مخالفین او د دې فرمان د دې کمیسیون نه ګټه اخلي آیا دوی ته به دلته د استعداد مطابق د ملک په ټولو تصمیمونو کې اجازه ورکول کیږي که نه مننه کور بعد د ژمنې مطابق شما بفرمایین بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه مولوی صاحب یوه ستونزه چې غټه ستونزه ده هغه دا ده چې په محاکمو کې تعداد د کارمندان ډیر کم دی لږ دی یوه دوسیې ته په یو کال کې نوبات ورته رسیږي که دغه ستونزه حل نشي د خلکو چې عرایض لري دوی څه ډول کولی شي د خپل عریضه مخامخ خپله قاضي القضات ته ورسوي کوره بعد جنرال صاحب شینواري ته مایک ورکوي همکارانو جنرال محمد صادق شینوار ما د تیر ادارې جنرال جناب ماون صاحب نن دا پوښتنه ده چې دوه کاله را دې خوا ویل شوي چې کابینه به سرپرست نه ووځي مکتبونه به شروع شي نصاب به تکمیل شي قانون اساسي به جوړ شي یعنی دا ژمنې شوي عمل نه ده شوی او ولس نهیله دی او وایي چې څه وخت په دغو موردو باندې عمل کیږي کورابات مننه یو پښتنه بل اخلو هغه ځواب وو بیا به دیغه نه ورسته امی کس کې کلا داره همکارانو پښتو دری باندې به نه پوی نوبات ورکړي چې پښتنې واورو مهرباني علیکم رحمت الله وعلیکم وعلیکم السلام زما پښتنه نه ده فقط ستاسو نه یو پیشنهاد ده خصوصا ماوین صاحب نه مهرباني چې یو اقتصادي کمیسون په سیاسي کمیسون کې مدغم کوي یو جزء ولر یو ډپارټمنټ زه ډاکټرال رم په اقتصاد کې دی ماليزیا نه او دغه اقتصادي کمیسون به په اقتصادي چارو کې تاسو ته طرحې درکوي خصوصا د استخراج د نفتو کې پالیسی ستراتیجي سفیل وزارت مالیه کې یم نو دغه دکتورا څوک ولري د راشي د کمیسون کې به لکه جاپان سي استقلال واخشتو څلورو نه تر اتو متخصصین جمع شو دوی به بلا عوض مجاني توګه دا کار کولو موږ حاضر یو د افغانستان متخصصین ما سره ډېر زیات متخصصین دي چې موږ په مجاني توګه د افغانستان په پالیسی ستراتیجي استخراج د نفتو معدنو قوانینو کې د سرکار وکړو په انګریزي او په عربي په نورو ژبو کې دا زما یو پیشنهاد د کمیسیون باندې تاسو غور وکړئ صاحب مننه ماوین صاحب دې ته به یو ځواب ورکړو دې سوالو ته صحیح بیا به بس هم کو په خیر که وخت پای ته ورسېد ته باندې به بس وو مهرباني اول سوال تر اچو صحیح ګور دې سوالو ته ځواب ورکړو مهرباني اول سوال کوم یو اول سوال زموږ د همکار وو چې وې ک یغه د هغه د اکثریت د غوښتنو په اړه باندې ویل چې اکثریت غوښتنې د ملت دي او پناستو کې باید د غوښتنو په اړه باندې ډیره نو په بهر کې د امریکایانو سره چې موږ ناشته کړې د 10 نه د امریکایان د موږ د ملت ترجمانی موږ ته کوي موږ ملت چې دی هغه زموږ ملت ته د غوې سره موږ په دواړو سترګو باندې ناشته کوو خو دلته د 4000 او 1500 کسان چې علما کرام قومي مشران نور خلک راغتل شو خو د ملت نمائندگان او د اسلامي امارت سره ناشته وکوله او امیرالمؤمنین صاحب په ټولو ولایاتو کې د علماي کرام او د قومي مشرانو شوراګانې د سلسله کوم ځای پاتې وي هغه تم روانه ده جوړیږي ملت خود مون خپل ملت ته د دوی आवाज مون په داخل کې دار وخت پر اورو هر وخت مون د مشوره را کول شي مون په قصر سفیدار کې تقریبا سو وخت مخ کې داس یو مجلس جوړ کړو چې
د افغانستان د څلور ولایتو سیاسون مختلف خلکو مر غوښتلو هلته د مونږ سیاسي کمیسون اعضا هم بیان وکول، مونږ د ملت خلکو ته هم نوبت ورکو، هغوی خپل بیان وکول. نو مونږ ملت خاص په افغانستان کې سره یو، اوس چې بهر دنیا سره روابط حسنه شي نو دا خو د ملت حقوق د مونږ نه د لاس نه اخلي، دا خپله ګټه خو خپله دا ښه ده چې د بیرون نه هم یو ګټه لاسته راوړو، د دنیا سره هم زمونږ یو تعامل برابر شي. ښه، مننه معاون صاحب. کله ګرا تاو سي په ډېرې بخښنې تاسو خواته وو په ډېرې بخښنې هلته دوی راته مخه مختی. خیر، بیا به بیا ورتاو سي. اوکې، مانن دوهمه پوښتنه چې زموږ دوست وکړله د محاکمو مسلې یا ډېره ښه ده، ډېره ښه. په دا موضوع به انشاءالله موږ غور وکړو، د سترې محکمې د رئیس صاحب سره به دا موضوع شریکه کړو. که حقایق همداسې وي لکه ده چې وویل، نو موږ به مشوره ورته ورکړو چې دی دا کار وکوي. حتی دغه پیغام به انشاءالله موږ امیرالمومنین صاحب ته د مشورې په توګه ورته ورکړو انشاءالله. صحیح. جنرال صاحب شینواری وویل چې دوه کاله کېږي ژمنې دي، ژمنې دي، ژمنې دي. ان شاء الله سر ته برسیږي. دوه کاله خو ډیر زیات عمر نه دی، خوشحال کاله مونږ په دې مبارزه کې اخته وو، راغلی وو. د وخت په تیرېدو سره به ان شاء الله دا ټول مشکلات حل کیږي، تشویش څوک نه کوي. دوه کاله دومره زیات وخت نه دی چې دا په دوه کاله کې د نظام حاکم شوی دی، امنیت راغلی دی، اقتصاد په مخه باندې روان شوی دی، او د قچاق او د تولید د مخدره موادو څخه ملک هغه دی تقریبا بیخي تر ډیره حده پر حساب شوی دی. د معتادینو علاج شروع شوی، ډیر پیشرفتونه دي. دا شینواری صاحب چې یاد کړه، دا به ان شاء الله وشي په خیر، او ژمنه ورکوي چې دا به حل کیږي ان شاء الله. ان شاء الله. صحیح. بل مثلاً نظر و الته زموږ یو دوست نظر درلود، ویل د وزارت مالیه کې کار کوي، موږ مجانی آماده یو. ډیره ښه، ډیره ښه. د دوی نظر موږ د ځان سره واخیستل، په دې به موږ غور وکړو. د اقتصادي کمیسون د سیاسي کمیسون جز ګرځول د صلاحیت اختیار خود امیر المؤمنین صاحب دی. نو دا موضوع به چې غور وربند وشي، که مونږه مناسبه و بل امیر المؤمنین صاحب ته به مشوره ورکو. صحیح. بله مسله، ډاکټر صاحب ګل محمدین محمدی ویل چې د عفو مسله ده. دای څه خبره کوي؟ ان شاء الله په دې به غور وکړو، او تاسو خپل د رابطې یو نمبر حقیار صاحب ته بیا ورکړئ، که مونږ کله لازم وبل چې تاسو بیا دفتر ته وغواړو. کوربت دا به وشي. بل ډاکټر صاحب ګل محمدین وویل چې د بهر نه چې څوک راځي هغه د سیاسي مشارکت حق غواړي، هغوی ته څنګه کولی شي چې موږ سیاسي مشارکت او دا ژمن ورکړو چې تاسو راسئ دلته په هر څه کې حق لري؟ خبره دا ده چې افغانستان د افغانانو کور دی، او دلته به خلکو ته مسؤلیت د اهلیت په بنیاد باندې سپارل کیږي. که خوشطبیب کې وکړو، شل کاله دوی په دغه حکومت کې موجود و، مونږ ته یې برخه رانه کړه، مونږ ګیله ورنه ونه کولی شو، مونږ ته ولې برخه نه راکوئ؟ شل کاله یې د امریکایانو په واسطه باندې مونږ د ملک نه شړلي وو، اوس مونږ دوه کاله وتلي نه دي، دوی په عذاب دي چې مونږ ته برخه پکې راکوئ. اصلا مهمه خبره دا ده، مهمه خبره دا ده چې افغانستان دا د افغانانو کور دی. څوک چې دا ملک آبادولی شي هغه د کار پکې وکوي، څوک چې دلته اسلامي نظام راوستی شي هغه د کار وکوي. موږ تاسې افغانان د پیړۍ پیړۍ نه په اسلام باندې مشرف را روان دي. هر څوک چې اسلامي خدمت ته، اسلامي نظام ته خدمت کوي، هغه بس د ملک بچی دی، راځي د کار دی کوي. د مونږه لکه د عفو فرمان چې شته، داسې مونږ نه وایو چې د هغوی نه مونږه کار نه اخلو، د وخت په تېرېدو به کار هم ورنه واخلو. قطعا مونږ دا فیصله نه ده کړې چې د بیرون نه څوک راځي هغوی ته به مونږه کار نه ورکوو. که لازم وو بلله شوه، انشاءالله هغوی ته به کار هم ورکول کیږي. بلې معاون صاحب، یو سوال چې راتلله، ما ډېرو متقاعدینو دا غوښتنه درلودله چې دغه تقاعد هغه مسله ده چې ډیری خلک د دې غوښتنه کوي، کورنۍ د مشکلاتو سره مخ دي، په دې اړه باندې متقاعدینو ته څه ویل لري؟ ان شاء الله متقاعدینو مسله خو زما په څومره شما ته معلومات شته زیر غور ده. نو ان شاء الله دا مسله به د دوی حل کیږي. دا خو د دوی د پښتونخوا نه ګرځول شوی حق وي، دا خو دوی مونږ ته سوال نه کوي، د دوی خپل شی ده ګرځول شوی، هغه غواړي. نو اسلامي امارت به ان شاء الله چې شرعا د دوی څومره حق کېدلی شي هغه به ورته ورکوي. صحیح. که د خوښې دوه یا یوه پوښتنې نور راخلو، بیا خدای پاماني کوو. ستاسو دوه یا یوه پوښتنې راخلو، وګورو نوبت در رسیږي. دا دوهم قطار کې ځوان د ځوانانو په استازولي باندې به نوبت ورکو، مایک ورکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ستړي مسی. مولوي صاحب، پوښتنه مې دا ده چې ستاسو په فکر په تیرو دوه کلونو کې مونږ په کومه برخه کې شاتګ کړی؟ یعنی داسې یو څه ستاسې مونږ دي په کې شاتګ کړی؟ کور آباد. مننه. جاوید مومن صاحب نه یو اورو. جاوید مومن صاحب ته مایک ورکوي.
مهرباني خو جواب لري اتمان. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب مون صاحب تاسو سلامونه او د کابینې غړو ته ټول قدر منو ته. من د دې غونډې په اړه خاصا د پاکستان په اړه یو څه خوشبيني ښکاره کړه. دا په داسې حال کې ده چې هر نظام مولدي د همدوی له خوانه رانسکور شوی دی. اسلامي امارت هم که امریکا لمده غزاین رانسکور که هما سوال دا دی چې څنګه مثلا په همدې د پاکستان له خاورې اسلامي امارت رانسکور شو او بیا خوشبيني مرته وخی چې پاکستان څه ډول یو هیواد دی. صرف دومره وایم چې تاسو مشخصه پالیسی د دغه هیواد په اړه څه او یو سوال چې ډیر مهمه ده بخنه غواړم چې جناب شیخ صاحب هم حضور لري دې په اجازه سره که دومره ویل سي چې دغه د پانتونونو د خويند لپاره دغه اسلامي نصاب څومره وخت نیسی که دغه مشخص شي چې ډیر خويند مو پکورو کې پروانی تکلیف وخت شي. مننه. یو بل سوال اخلو بیا به نو جمع بندی وکړو ځکه هغه په داواله چوکۍ کې د پکتیکال ګومل څخه راغلی دی غشتنه بلری دی به د پکتیکال لری ولسوالۍ سرحدي ولسوالۍ ګومل څخه راغلی دی جناب ماوین صاحب. ورسته سوال د خلاص دی لکه د خواته حاجی صاحب راسي چې دا کیمرا مو واخلي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. حاجی صاحب لږ مخ کې راسي چې کیمرا مو سوال واخلي. ماوین صاحب تاسو به د افغانستان په سطح باندې بیا رغونی پالیسی متوازنه یې کبه په یو ګوټ کې کورابات مننه. ماوین صاحب هم دا درې پښتنې ځواب وو بیا به خدای پامانې کړو. لومړی پښتنه زموږ د دوست وا شاتګ مسله په اړه باندې ډیره ښه یو چا چې شل کاله مسلسله مبارزه د څلوېښتو ملکو په مقابل کې کړې وي او هغوی ته ماتې هم ورکړي هغه په هیڅ صورت کې شاته تګ نه مني. موږ هیڅکله دا نه منو چې موږ شاته تګ کړی. اسلامي نظام راوستلی دا د موږ مخته تګ دی. امن راوستلی دا د موږ مخته تګ دی. مخدره مواد هم بند کړي دا د موږ مخته تګ دی. 40 میلیونه معتدین موږ ته راپاتې دي هغه زر علاج دا د موږ مخته تګ دی. په اختر کې په 40 ولایتونو کې یوه پیښه رامنځته نه شوه. داعش هم د پښو نه غورځولی دی. خل نارې وایي د داعش د لاسه په کومو ځای کې پتنګ دي. موږ چې دلته لاس په ګریوان یو سره پیښې بیخي په کمېدو دي دا د موږ پرمختګ دی. شاته تګ خبره ولې کوي؟ په کوم ځای کې موږ شاته تګ کړی دی؟ مننه. جاوید مومن صاحب دوه پوښتنې درلودلې. یو یې د پاکستان په اړه او بل یې هم شیخ صاحب ته هم اشاره وکړله چې دغه دوه مسئلې به څنګه کېږي. د پاکستان په رابطه خو ما مخکې وضاحت وکوله. خبره داسې ده چې ما خو د پاکستان داسې توصیف مې نه ده کړی چې مبالغه پکې راشي. هغه څه مې وویل چې حقایق وو. خو موږ تاسې په دا خپل شل کلن جهاد کې ما د دوی هیڅ قسم مرسته نه ده یاده کړې که ته ورته متوجه وي. د اتحاد جماهیر شوروي په وخت کره خبره ده چې د افغانانو سره دوی مرسته کړې ده. هغه وضاحت مې وکول. مهاجرین یې هلته دي هغه وضاحت مې وکول. نور په پالیسۍ کې موږ مستقل خلک یو الحمدلله. هغه وضاحت ما درته وکول چې موږ خپله ترجمانی په خپله کوو او د افغانستان د اسلامي امارت ترجمانی د افغانستان سره یو محفوظ حق دی. چاته موږ نه دی ورکړی. موږ خپلې فیصلې په خپله کوو په بل چا باندې نه کوو. یو زمونږ پالیسی د پالیسی خو د پاکستان په شمول د ټولو ملکونو سره زمونږ کوشش دا دی. حتی امریکا چې د جنگ مشري په غاړه باندې و د امریکا سره زمونږ حسن تعامل طرفدار چې د امریکا سره کوو نو د ایران او پاکستان او د چین او روسیې د دې ملکو سره ونه کوو. زمونږ تاسو پالیسی د افغانستان حالات دا ایجابوي چې نور ځان ته دښمنان پیدا نه کړو. کوشش دا وکړو چې روابط هم د دنیا سره ښه شي. دا زمونږ په ملک په ګټه باندې دي. پاکستان سره که موږ جنجال کوو ګټه یې چاته رسیږي؟ نو کاره خبره ده موږ تاسو د ډېر مشکلات لرو. نو نور مشکلات به ځان ته نه پیدا کوو. کوشش به دا کوو چې د دنیا د مشکلات نه هم ځان محفوظ وساتو او خپله د موږ د ملک نه هم چاته مشکل موږ جوړ نه کړو. نو دا وضاحت بله مسله یې شیخ صاحب ته هم اشاره وکړه. دلته ناستې د لوړو زده کړو قدرمن وزیر صاحب وایي نجونې په رواني ناروغیو اخته شوي دي. اسلامي نصاب وایي دا مسله به څه وخت حل کېږي؟ زموږ خویندې ته د الله پاک صحت ورکړي او تسلیت ورته ورکړي. کوشش دوی دا وکوي نه د مرزي تنور کې مطالعه د کې خپل اسلامي مطالعه چې سم رضيات کې ان شاء الله مرز به ملافق کوي. د عصري مطالعه مونږ مخالف نه یو. عصري مطالعه دم بالکل کوي. مونږ داس نه یو چې ګوره د عصري علوم مخالف یو. مونږ ته پانتون کې څو وخت مخکې جلسه و التما وضاحت وکول. مونږ ډاکټر غواړو
خدا سے ڈاکٹر واڑو چھ اسلامی روحیہ بند سنبھال ڈاکٹر وی کئی خوا دے مریض علاج کئی بل خواہ تک امامت وخرا گئے نر گند منظر تمخ کی شیل منظ مخترا کی کئی خواہ دے آپریشن کی بل خواہ تھا کہ وقت نکاح را گئے مجلس کے نکاح و تڑ لیشی منگ داغا سے وہ ڈاکٹر واڑو داغا سے انجینئر واڑو منگا دخپل و خوائند تو پارا موضوع ما مخ کے تاستہ وضاحت و قول دکار لان دے دا ان شاء اللہ دوی مشکل بد شرعت پرنا کے حل کی گی صحیح وقت پای تر رسیدلې دی هغه د ګملو د ګملو ناغه چکړی و نو اسلامي امارات به ان شاء الله کوشش کوي ځکه د افغانستان ملک چې دی د پکتیکا داسې نه ده چې د افغانستان نه وتلې ملک دی زمونږ سابق مرحوم امیرالمؤمنین صاحب خبره ما ته یاد ده وی ول وش خوره د افغانستان نم زه تیرېدلې نشم نو ته د تشویش ما کوه چې پکتیکا په یو طرف کې پراته ده هغه به د امیرالمؤمنین صاحب د توجه نه پاتې وي ان شاء الله لکه نور ولایتو کارونه شي کېږي د پکتیکا کار به هم کېدلی شي یوه پروژه چې ما اورېدلې ده په پکتیکا کې جوړېږي چې هغه به پکتیکا او غزنی دواړو ته به برخ ورکوي دا خو ماته معلومه ده یو پروژه باندې کار روان دی نړۍ مننه د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او د ریاست الوزرا د لنډمهاله مشر لا تاسو نړۍ مننه چې موږ بلنه مو منله او تلونی وسته مو تشریف راوړ کورو مدان تاسو څخه مننه چې موږ تم دعوت راکو او زموږ ملما پالنه مو کوله استاد د قربتوب د میزبانی څخه هم زیاته مننه او شکریا کورابات دی یو تل پاتې سرلوړی آباد آزاد او پرمختللی افغانستان پیله تر بیا بل خبرونه چې تاسو درانه چو پړه تازریجو په لوی او مهربانه سیاشتن تعالی مسپارم.